دي على التمر وشين لا تنظر في حقيقة. وما كان الله ليذل قوما الذي الله فاك شبه يسال لكم راحي بيقوم وكري بس تنشريات وكري حتى شو صحتو كي غيتا ما يتقول إذا كم لنا بشكل بيشك الله فهر سمان واقف تي أو توحيد إن الله له السماوات فقط الله حكمة أسمان المغرية شريك مشريك هي ويميت جون دي كول أو كول كي وما لكم نستوصفارا سوا دا الله من ولي فهر سمان كي ولا نسيم ربش كي سوالنا دي رمك هوي جاء في الخبر لا عند أفلا ورسل فلا أخبر الأقل مش لكن رسول سمرا آه في ليلة الأسرى تفسير دي غمرتا من دينا والمخان أسل الله نيو صحيح شيء ويني نغاسة تفسير نيش باك استرق يتقوم نغفا كذالي يغفا كذالي الله نيو لي دمسا فوش في دسين دمنا شيء ميوين أقول عن جاء بن عبد الله قال قصوا من أعمالكم فورد على أقرابكم وأشاركم دام قالت ابن كسير نقل كريده ويجب يسيدو ستتل عنده كده قتل وين ويا ولي سم خبر كريو هو خبر دي كريده نمي ابن كسير نوري مطالع سمانك تاسو سړی نصاب وکړئ تاسو نو به شي نه کوئ سړی نصاب کې مهاله مال کوم ته زلا کړوای کوم باشار کوم ته کوم په انسان خیر نشته تفسیر کوم انسان غیر ته فل مو لم ایوم رضاک له سو دا ابو داود ته رسي حدث الصل الصل مالک دي الصل من دینار القصدي الحرائي البصري ابو شبيب المجهول مشهور بكلتين مطلوب پدې پوښي دا وګوره تقریب التهذیب صفحه 103 پدې کې سلط من دینار راوی دی قابل اعتماد ده ابو داود ته کتل نو دا پکې ولو ان احدكم لديه مطلب داري في عمار كاركي او دا بلا فيكم ابو داود ليس حدث السلطو الى اخرين ما تصل لكلي سلط من دينار الازدي الحنائي البصري ابو شعيب المجنون مشهور بكل فيه متروك بار تقديرو چې مطالعه وکي نه هر سوال خپل وخي ښه چې مطالعه نه کوي تر اوسه دا مطالعه شته لقد طاب الله على النبي والمهاجرين والانصار خامخا قبول توبيخ الى الله په پیغمبر و مهاجرين صار و مهاجرين صار من قبول توبيخ لكن بس رقم توبيخ شي لكن پیغمبر تاسو نه بعض علماء لقد طاب دا عزت تفاره جي بذلك توبت مهاجر رسول الله في نمبر فکر ذکر شو تشریف لهم و تعظیم لقدره لهم لکا سنگا شا اللہ و رسول احق و ایوزو کل اللہ و ذکر کرو انہم سوی اللہ تعیزا عفا سبحانه عن ذلات سبقت من الانصار والمهاجر یوم الحد و یوم وقیل مولا ذکر توبینا في نمبر کا اور اس وقت کی خلاف اولا نامناسب سکارو نبی اگر دعوی چی پیغمبر خدا منافقان تاوی مراز ای خیر دا اجازتی منافق لیما اذنت لهم و لیجاز ورکو افا اللعان لیما اذنت لهم دام بیتش او کلا دا پرکنون که دیشی چی پیغمبر دا گناهود نفاق دی دلتا تا منارز مجازا دیوی او ظاہر دا اطلاق حقیقت دی چی حقیقت شو نمانا دا شو تاوو بسک لا پلاو لا پرسا اللذی تبعو حقسان چی تابیشی دا پیغمبر دی تخلف انك في ساعد الاسرة فكين ده سختي في وقت الشدة والضيق او التعبير ده من ساعات وشو ده كشي معين او ده شدة سنجو فانهم كانوا في شدة من الظهر صلي كاموي لستنا قيوخ صلي وان وان يا تقبل عشر الله بهن واحدة تو خاكم وان كجر الرغارة ترى تفاك تنجم شو واربشه سبقو وحلي نقولو بوينا ولهذا فانيخ شدت تاو چې کله په تقسیم شو قدمې او چوپله به جماعت او په تسکیر قطار سختي د وو حتی چې موهان دل لون نه چورول به داري اغا نره لکه عمر په منه کړ زمان د سخت ګرمي وا قحط سالي وا د دې وجنې د زحمت شوی غضب الاسره او جيش ته وي جيش الاسره ا مهاجر انصار موثق په اتباع په ساتھ کې مطلب دا چې دا خلق دې لایق دي توبه الله قبول کړي من بعد ما کا پستان چه غریب ہو یزی قلوب غریب منهم چه کاغشی زون دے ہو جماعتو دکا دے کے دیو پت زمین او زمین شان دے پس دا غینا چی نزدے دے حالت نزدے دے شان ہم زدے دے حال حال سدے ز
زمیر شان او زمیر قصصی وی یو شی که مؤنثی موی زمیر قصص دی که مذاکر شی زمیر شان دی خبر داسه دا حال داسه نصه دی ورسو جنگرا شی او تاکی عائد نی دا طول دا در زمیر و زحب اغا شان صده اغا حال صده خبر صدا یزیغو کگیگی زنده یو جماعت یزیغو دا پرپایس جو خلو او جمله خبر شو دکا دکی زمیر دا زمیر شان پس تاریم چی نزدی و حالت دیتا چی کارگش زنده یو جماعت سوی اسراف و بازیم ایمیلو انسوا پا ایمان تین پاتی نشی او دلتا مولاد دار چی وسوسی و دکیلی سوی کملور مسلمان دی ثم تابا بیا اللہ تکرافی قبول توبی بیا اللہ توفیق و توبی لکہ چا اللہ پدیمانی رعوف بے انداز محربان بے محربان وعلى السلافی ولقد تاب اللہ عن نبی والمحید والنسواری وعلى السلافی اللہ قبول توبیق بہا قدری ہوگا اتو النبی اللذین خلفو تی رسولی او حتی اذا ازاقت الموز زمکہ فیتانی بشو دستانو سوشی دیت قبول توبی بما رحبت ما مسترک می روح بها تر دیر چیز مکا دیر اکو اللہ او دا دیر اکو اللہ او دا وزاقنا انفسم اقبل انفسم تمشیوی دی قلوبو او دیتا انفس تا قلوبو تاویل شیوی لکی چوی جان دیس رہ جوی نو پر اقبل جان زوی تمشیوی وزن گانی علی اللہ مرجع من اللہ چنشتی پناگا دا اللہ دا عذابنا الا الیه مگر انت علیمو اللہ مرجع من سختی الا الى استغفار والتوبه يا الله قبول توبه فديمان توفيق ورکو ليتوب توفيق ورکو تاب وانا قبول نو توفيق ورکو ليتوب توبه بس الله تواب دے انتہائی قبل ان کے توبہ قبل اگر انسان پر غلط کے سل گناہ انہوں کی سل گناہ اور رحمی نزلتا یو فانا بلکہ دو فانے ہوتے یو فانا یو مخ حدیث اخرج عبد الرزاق و نبی شیبتا و احمدو چکم مشران دے غمر قیدتو نمشر استاد سے دے عبدالرزاق عبدالرزاق دے امام بخاری استاد استاد او دا ابو حنیف شاگر ابن نبی شیبا دا بخاری استاد او احمدی استاد نسو احمد خرج عبدالرزاق و نبی شیبتا و احمدو و البخاری پر مخیوالی بشل پوئے گا نا چکم مخیتین آگیت شلی ادی وجہ نبی شکات والا وائی چی ما پر مقدمہ کے بخاری مسلم مخی کردے شیخان دفک ده حدیث صحیح لحاظ ساته او چکم وقتی دست ماوری در باز کما امامان مخی کم و محدیثین رسکی کم در اغی مرتبه و چکی دی چکل اگر دست ماوری در دلی در و ایز ما خبر اکمت عبدالرحمن دا عبداللہ ابن تابی مالک رو او دید اخبر لا قاب پر زامنو کی قائد چلتا بجمعات بار فتلو لا سبیلو و ای قاب زنین رسو شیر پیغمبر رغنل پیغم غذا کی چیز تکلی مگر پر غذا تبو کنو ما مگر دادا چی با بدر کی هم نو ما کو پایسو کنا مرشیلو لکه چی پیغمبر خدا ناگهان ہوگا قاپلے پسے ہو حتی چی اللہ در رو دوسر مطمئن کی جمعو کو بیتاری خدا او حاضر شیوا دا پیغمبر خدا محب کی شپی لدیرا کئی تا تمینا حضر تکم وقتی خلق و عدید اسلام کو لے او زدہ نقل حکوم تیزا دی پا مقابل کی دماتا دا بدر حاضر اگر که بدر بخلق مکی لے مشہور دی او مشہور دے مشہور دی زما خبر داوا دوسر دا پیغمبر خدا پا غذا تبوک کی غداوا چی زمان زیاد طاقت والا مالدار دا دی وقتی چیزوم خطا ختمی و مالدارو فنور دوم رو او زمان دفع اللہ قسمی ما سر دوخی نئی چلتا فدی وقتی جبی او پی غمر خدا عدد داو دیر کم بیر دکو دیو غذا مگر خبر بیر پتھول ببر نوم بیر دیو تر نارس سلو با مشرق تا و خبر بیر مغرب کولا حتی اگر دا غذا شما غذا کو پی غم سمت و سخت گرمی تی او متوازش سفر بعید تا او مائرو تا دشمن دیر دی کارک مسلمانان تا خبر دا مسلمانان چی تیاریو کی تیاری دشمن خبر اکا خبر طلب مانی چی ارادہ کئی مسلمان دا بسن سرا دیر جائے گی ایو کتاب کے جارا دخل کنون جمع کئی نیشی جمع کوئی وائی کار یو دیر کم سرے ہو چی ارادہ بوا ازان پت کی مگر پت ہی ربا سپر چی وحی نوشی فقال لگی بیتا یہ تغیبا الا ذن نظر کے اخبال ہو ما لم ذر بیوحی دا جا غا علمی غیر مانی خبر اکا دیتا آشنا نغزا ہوتا پی خم پدے وقت دا غزا میوی خوشی بخیشی دی سورے خوشی دی او زگو رہے دی میوی تر تمائی دی نما خوشی دی تیاری کو پیسم ایمان دارو ارمان دے چیزا وقتی تر ما تیارے کھڑے وی او واپس شوی لیکن سن وانا کھو نفس کی میوی طاقت مشتے پی غمر خلال شو خوزا بس سباز حتی چی خل کوشو کھو سباز شو پیسم سروال شا مسلمانان او ما تیارے نیکن ما ای سباب ہو کم برد جا بلرشم
بیا لرم سبا پدې پوشي په غدو ته یوما ما فصلوا لا ذاته فصلوا لتعجهره اتعجه ولا جهته ولم اخذ من جهاد سمعوا بیا لرم سبا بیا منكم اخذ بیا سونو شو حتى شاهی لا قسم کرے چې روان سما وی رسول ارمان دې کړې مې طاقت بیا نشو شروع چې وګورم په خلکو کې ما له خطا ته دا خبره چې په کلي کې څوک سره ناشته یا کوم منافق مشهور دی یا سره چې الله معذور کنه او پیغمبر دا ځوان نه راستو حتی ته مو فرصه ناس په قوم کې په تبو تاسو یو سړي مونږ سلام وي یا رسول الله خاسته مونږ صدرې په سر دی او هغه ته ګوري یو سړي ته مو عالم جواب بد خبر دی خدای یا رسول الله دم په عمر د خیر اراده دی چوک شي پیغمبر خدا هر کله چې ما ته ورسې په رسم او توجه شو روان دي تلوک نه حاضر ته ما ته ماشه حاضر سما په نفس کې وشه شروع وکړه سوچ وکړه مې دلو کوړو اتفقول کړی نو په سبو زم د پیغمبر مو سینا سبا شمت حاضر په پریمانی بیا مت حاضر په پریمانی اچھا چې رائے او فکر ور سبو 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 چې وینا اوس ما چې په مورا ولا سي زما د سیلی نه ټول غلط خبره ده وښو اني لم انجر من شيء من اول هیڅ شي نه خلاصې قسم دې رښتیا وکړو یغه مرغه سبارغه قادمه او سبارغه جمعه ته بولند شو برکات به وکړو بیا په کیناستو دای کار وکړو رال متخلفین شروع کو باندې کړ قسم نو خوري او داسه لا پاس اتیا شه قبول کو په سندارین علانیا بخشو وروغتو او د پدو خبرو غاړي اوس پر الله تاسو ته پټ نو الله خبري ما مو ان کړو چې ما سلام واچو مسکه شو په شان د مسکی کیدو د غصې وانه تبسم او تبسم مغز دې تعال رال کیناستو مخامه سږو سږ ما خل لفظه تا خپل نوم ورسې ما یا رسول الله کده بل څه په مخکینات د دنیا والا تا بدلې دې ما دا هغه د حسین په وته مبانو باندې ځکه زه په خبر کوم هیڅ نقد وته جدلا ما له خبر راکړې شي نو لکن الله دې قسمي زه په دې پوهه کوم کته نو خبر کوم په یو خبره د دروغ او تر مانه پوښاله شي قریب لږ الله پاک تا ما ته وسکړي او کته ته خبر کوم خبر دې شي او ته ما ته وسشي زه تم درم پای په انجام کې ته الله زما هیڅ وزم په الله دې قسمي وزم او زه ډیر فارغم او ډیر اسانه په یو وخت کې کوم څه اوس وایي پیغمبر خدای اما هاذا فقط صدق دې څه نشته فورته تا باندې الله سپیشل فورته شو د مون سلیمه قربي خلق په غون شو په رسومات والله ما تا خو اوس په څه غلطین نه نو څه کمزور یې غره باندې باندې کړی و د متخلفین او تاوم کړی و او دا پیغمبر چې خدای دې وبخن بس دا پرو کړ الله دې قسمي ما ته ویلا خبرې کولې حتی چې راو چې بیا لا سما ازم سم ما غلط خبره کړو نشته خبره ده یا ویلې زما په شنو خبرې چا ول چا خړلې او د سړی دی اغه دا خبره ما سو دي مې مورار د ربي زو هلال دو ما ته دې څه په کنه سړی حاضر دی بدر تا دا بدریان دي په دې کې زمانه مو نو لاړم کوم خیر یاد کو او مانه په څون زمونږ خبرونه درې کسان سوجور سوشوي دي زمونږ خلک پسند شو خلک په ناشتا شو حتى تنكرت ولا تنكرت لي نفسي الاطلاع ما كنت انا اشتخر دا لازم كان وقت ما بيت بلا فاضي بري حال كي فندوش كي زما صاحبان شو ورنيكو محتاج وكور كي هنا استو او دشوما مزبوط وما زوانوما زو ما ده تلم ده مسلمان ترى الطاق بعدن كو تشاو صاحبني كوي راز بسمتا ده فاينس كان بس بعدنا سلام واچو فناس كي ميلي كي اي شون دي يوكو دوري بر سلامو كنا يا مونتو كون زدي في رمبر فت فت بري مانزه كي موت كتل زما بر مانزه كنت توي شو ما تبي كتل جواب مون نه فاضل وسم دغه کته معنا به مخوال فاذا التفتنا ارزان حتى اذا خبر الجسوا مسلمان زما حجوب لهم روان ما لا رمد ابو خطا ده باخت دا ما تزوي دي ادي خود خلق ما تصل على نواچو فالله من قسم جواب رانا ما هو ابو خطا ده الله ما استقسم تنفوي ما دل لو سمح بك شوف يا ميوي قسم يوركم يا شوف يا ميوي ده الله سب خبر نترك ميو روان شوي واپسم ديوال ما يختم ادي وخ روان بوادر د شام یو زمیدار راغې فان راوړې خرسي په مدینه کې یسو کومه خبره کې په تاسو د مالک باندې خلک شروع کړل ماته شته هغه دی هغه دی حتی چې راو راي کومه خبره د بادشاه غسان او مال خطر خپل کاتي و دې کې امبابا هغه بلغنا نو صاحب خرچه پات دې مرګ دې مالونه مو کړو هغه الله ته نه ته زولې په داس سپک وطن کې او نو په دې یاد کې راشه مسر موږ دې کوم پورې په ځک بنان واسي فقلت حين قرته واجي اد دا مصیبت دې چې خلک یې منافق دې قسم دې تنورو تنو چې ګرامه حتی څلور شپې تر شپې ته پاندو سمه مخکې پاندو شپې او څلور پکې تر شپې پیغام سي پرمای تاسو ته څه راغلو دې پیغام ورکړا پرمای ته خبرې نه ځانې یا ور کا کار ما سلام څه بل څه یو څه څه والو او
زما مرتم اسلام جو ما کور تا ال تبیری الله سلام الله ما خاطر هلال یم مرتم دنیا بودا شه دے زائد خادی دی سے بد دی خدمت کی نا والا بند اگے پاک تے کو دیو اے نو والله ما زال يحيي النبي فاجو كما ولا او مجاي فقال لي بعض اهلي ما ذا بعض فضل كتير قوي خبش جاد وقت في الهلال ما ذا مالي كبير قصير بخير مات خلاف وين نفاق كده جماعة ذا يجاد رجل يضاني ما لسكي كيرسي زما برسي قردوسي تكمون زما خبر تمشي يوم السبا مبرو وسبا ذا قردوس كما يتشافا قوتما نيوما وكناسكم بدل حارس مالي نفس خندي الله دي كده او زما كسندنا كلمة قوي اواز وجود نوردو مغرب قصر ذا سنة وكده ياقع ثالثا لا في سجدة بحثكم سلور في اندقس مسجيلي ثقة يوى سجدة فرق يوى سجدة دو سجدة شو عجيب تتلاوة بابنا بالقول الحنان نسي بقشتك درين سجدة شكر شتك انشتي ابو حليب هو نشتر دي مالك هو نشتر دي منذ بكه منذ سجدية منع والأكثر علماء قائل دي والصاحبين دي قائل دي وفاتوهم دغلا سجد شكر شتر او امام سيبوه شكر خبار وكي نعمت تيار وكي نجوه دينا کر دي منوه نعمت نعمت تازه نعمت يو فكبر سجد آگئتا سجد سوئي سجد مناجات منذ بكه دعا دا سجد مكروه دا عالمگیری ہوئی کبیری ہوئی شانی ہوئی اس نشت خلق عبادی پیس تاسو بایی نہیں چلتا انہیں خلق کئی نہیں نو کئی ورسو تیول نمانے نمائی زبا سبت بلا خبر ہنگا محرمات شو بندوالے مکروحات بسمن بندوال بسنگو طول خلد اطول یوانی سبت سجد مناجات تا سجد پلان کی دا کم زندہ ہو سجد تے کی نمبر کڑن مہینہ صاحبو کڑن امامانو کڑن مہینہ نتی سنگ کے او کئی خلق اس دان تو کی جاتی ہوندی خبر خبر طرف نو کڑا سیدا شکر میلن پر وارہ پر تجا فرج اعلان کو پیغمبر خدا پر توبہ دم مانی کم خین سوال کرو خلق روان دی مال کو خبر دل کئی دت کے بلش تو ہنیا مبارک شاہ مبارک شاہ توین ہوئی او ذهب قبر صاحب و شکر یو سر رحمان دی اسمان یو سر برامن دی نو ای پر سر مان دی دا اسلام قبیلی نو چت سی دغر پسر مانی آواز ما تمخی روز دا اسنا چرا گیا آواز نردو کچھ خبر دکی جانی رویس تی اگلی موکی میں دا پا کچھ خبری تو آرہ زیرے والا ورکو زیرے پکی آگو او زمان دی پا اللہ کسی دا بلس مالک نو پا دی وقتی پس سوال دی دو جانی رو تی دا بل چانا واجب اس تی روان سو ما دا پیغمبر دا قسکو ما حلق سر ملاوی کی دنے دلی ایو حن اون کی توبتی مبارک شا توبتی مبارک شا توبتی لیہنی کا توبت اللہ علیک حتا دخلت المسجد پوشوی مبارک شب اشتیخا داختر فرمانی مبارک شویلہ شم وی او شاہلی کی سنو کی دا عمر بن عزیز پر زمانی صحابہ ہوئے مبارک شب بارک اللہ علیہ بیاوائے بے حقی بیا پسر سو ستتر صفحہ باندی جلد اول دا شامی دا ابن امیر حاج دا ایو حمام شامی دام پر لیانا وقت نا کان سن ناس په جمعات کې خلک چې په نسب ورته جمعات پر حضرت عبد الله رحمن دی ورته غره کړو مبارک ویلي او زما په قسم په الله وی ما ته مهاجرې پورته شي سیوا ده کابو دا خبره ټول حنه کابو سلام واچو د پیغمبر خدا مخ پر کېدو او شاله شپه غره ورځ باندې چې پتاه پیدا شي دا کوم چې پیدا شي کوم چې موږ دی کولې ما یې الله تر څو په دغه ستانه ده امين عندك يا رسول الله امين عند الله دا پکې د توحید څخه پټه پټه خبره توبه څخه قبل یک الله ته زمان ته پوسکی پیغمبر دمو دمو سمی مساری سوی ته یہ قبل ہے کہ رسول اللہ یہ قبل ہے کہا اللہ بل کی دیتا سوئے کی بھا برا ہمیں اس پر ایک سکھنے پوئیو دیتا توبہ لی آئی گیا توحید بنا ہوتے ہیں دیکھنا ته یہ قبل ہے کہ اللہ یہ قبل ہے اللہ یہ قبل ہے خوشحال شکانا ته یہ قبل ہے خوشحال دون ہرے دام پاکی سا خبر اگر تے پیغمبر قبل ولم تے جی اچھو دی وکا رسول میرا سفا اس طرح مخ بے اوپڑا کہتا ہر سال تاہیے سمول ٹوٹا لگا کیا ناسا پا مخی ما رسول الله جماعه التوبه اثر ده مال وقدمه صدقه الله ورسوله يا رسول الله ما في بعد مال وسط اثر بعد ما ساعه ما اذا شوف خير بعد ما رسول الله زبط كريم الله بالاشتياق باندي
او د توبې اثر زما په دای کې بیا به خبرې ټول اشتیا کوم او باقي کوم زما دې په الله قسمي نه پوهېږم د وطن مسلمانو چې الله ولې انتظار کوي رښتیاو کې زما په شان دي دغه اشتیا ویلو نو دومره توبه دغه مسلمان ته وسېدو نو په دې رښتیا زما توبه کوله شپه نو دغه امتحان زما ولدا ما تعمدت تقریبا الله دې خسر کثر من ذکر مدخل یعنی دا دغه وخت ما خبر کړ او زه تمام چې الله ما حباب ساتي کوم باقي هو في الاشتياء قبل حيني كان او نازلت الله لقد تاب الله والله ما نعم الله علي من نعمه قط بعد ذلك الله سبحانه الاسلام اعظم نفسي نسبي زما لك الله قسمي وما الله احسان لك قصد اسلام زما فرصه الرقم من الاشتياء زما لك نور فمحكي الاشتياء دائما خشاره فاقول لك كما هذا كذلك غير ذلك تباشره فان الله تعالى قال للذين كذبوا ان ذا الوهي شر ما قال ما تعالى قبلك سيربون بالله لكم ان قدتم لهم ترجعونهم فاعزوانهم الى قولي سبحانه فاسمهم وجاء في رواية الكاف نارسنهم عن كلامي وكلام صحيبي فلبستوا كذلك حتى اطفالا هم درسوا او نوزوا شيء خبره صحت اهاماتا شزبا وفاتسم او پیغمبره وما جنازه نكري يا پیغمبر خدا منسي وزوء ودي مرتبك يما اسو بل خبره نكري اسو بلا ما جنازه كي راولي قال لا فقط وزنك پیغمبر فاني شي سلسي اخر دشبه دشبه دريم عصا فاتشوا او پیغمبر خدا دا امي سلمي پا خور كري او اغير دوما فبارك دير خشت اراده و او مددگاره و پیغمبر خدا وي پیغمبر یاو مثلا توبه خبر شده کام سوال و جواب بتاکه سو خوش شبه شي وي وصف و خلق راغون شي و دا کور کی و تاسو مات کی خلق برمان سخفیق دی خلق برجمع قید دا خولم قلقشی دی وقتی خبر نکو حتی سبا منزی کرو اعلان و توبه دا اللہ بانی حاضا او پا صفت دا اللہ تحاولی موسم دلات تے او غد دلات تے شیمان داری خلق دیر مضبوط تے توبه دیر زیاد اشتنی وا ادو بکر ورق نواز شده تپوشه توبه نسوس دوی ای زمغا تای پزمک سوی ای زمغا پیتنگ شی او خپل نفس تن شی لکه کعب بن مالک یا ایو الذین آمنوا اتقوا الله ایمان دارو دا اللہ نویری دا مخ کسر لگوا غلطی مکوی جیحاد نسوی نور سر لگوا وکونو مع الصادقین او مرگر شی درشتنو کعب اشتیاویلو اللہ بچ کو دس رشتیاوائے نو اللہ بنی بچ کے چاہ تختاب دے سکو اہل کتاب دے سکو اینا عام ایماندار ہوں دے سکو چاہ پستن و پوزان تڑے اگر دے وزیر عمر خطاب دار دے پکے دن نکا و نور پکے دن نکا وا اب یہاں نقل کے دلو خوش ہے نرے او حرام دے اسوی کی وئی دلو حلال نرے نسرا حتن ہوتا جدا البت بھی حدیث پشکے لئی مسود دلو روان دی پر اشتیاو کے پر گف کے پدې پوښتنه د خپل ماشوم تر جوازې کې نه پاګم دروغ موه ولحق اباحته چې حال برابر نه وي ټول کړي په بنیاد باندې کړی ما څه د جنگ په سلسله کې یا د رول په سلسله کې یا د خپل بیبي د خوشاله کولو لپاره د اباحت ته مال زنده پکې شو اوس نو خبرې پکې کوه که تبلیغي کار وکاو اتق الله ان فی ذلک ژوند دی خک او د چا مرګ راشه ځان له بوسې کې نه کوټګې کې بنو سې مرګ بیا او د چا بکوم سو چې خبره کوي رښتیا وکون ما صالح چې سو عادی کوي رښتیا وي بس تقا یې اندره هر جماعت چې وی رښتینی وی راځي مرګره ځان له ونو سيږي وکون ما کان هی مدینه تي ندي په کار مدینه والا را اي تخلف رسول الله دي اوس په پاره شي د پیغمبر ځان ده او روان دي ولا يغبو او دایره په ځان دي چې مينو کې خپل نظر عن نفسه او مایل د لفظ پیغمبر نه ایسې تو عن نفس کریمه دي ولا يسن عما لا يسنه پیغمبر نسایت دی مصیبت نوزان سایتی مین بنک ازان سرا جودا دانا پیغمبر دا قدی وجن انسی غیت زمعون تن ولا زمعون مستلتو زمعون ایشی ام من الزمع عطش ولا زمعون ولا تعبون ولا مخمزتون ای مجاعتون ما سلگ غنجو لگا ولا رضا اللہ ولا تقون نہ پیمانوی موت ان یو زید پیمانوی موږ ته پیمان د پاسه نګر دی په یو زید ګرځي دوه یا غزي به هم چې کار نه پکې وت ادو بل اقبا خاط مخې د خپو په دریابان ګرځي دوه ولا ينذرني من عدو مش من نيل سمندر سمندر الا كتب لهم مگر نکلے کی دفعہ به دقه مذکوره ټول مذکور نکلے کی یو ثواب ورکړي سولیکی عمل صالح معلوم اسوا جو سرے پس تخیر کئی من دی مشکور دی کولار دے کناستے کروان دے کخبری او اللہ نظر کئی سواب دخا عمل کئو
پوشی نو بیا پکې حسان اشاره وکړه حسان بن ثابت ته پیغمبر خدا منبر دی وی اوذهم او قال حاجهم وروح القدس معك حاجه د کفار وایا او القدس مرګره دی اتوی اجوت محمدا بردا تقيا رسول الله شي مدغل وفاء فان ابي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم لقاء اتهجه ولست له بكفء وشركما لخيركما في داء لساني صارم لاعب فيه وبحري لا تقدره الدلاء وبوكون خلالي درشن عبد الله لرواحا روان دي او حرم كي روان دي في غمر دوخي نولد روان دي او اي خلو بل الكفار عن سبيل دي كافر بشو لا قيره اليوم نضربكم على تنزيله ضربا يزيلها مع مقيله ويزل الخليل عن خليله نن بتاس وجنو اكوبي بل گزارو حضرت عمر وي عبد الله ده حرم زمکا او ده پیغمبر په مخ کې دسي غلط خبرې کوي او یې پرې د کاتن په لخه فقېږي دا کښ دوم شتون دی هغه په ورک عبد الله اندره وحا شاهد یې عمر خدا ته تمثل کوي سوي اللهم لولا الله ما اهتدينا يا الله كتب لنا ولا تصدقنا ولا صلينا فانزل سكينة علينا ان الاولى قد بغوا علينا اذا ارادوا فتنة ابينا دي لو جاي ابينا نمانو چه غبيكرا دا فعبها سوترو بيغمبر خدا تخبرا فدا تولي انا وقت اسي جلسي نسونا وطل كناستل دا سنچل لے چه كاتر خفاكي نكوا چه كاتر خفاكي نكوا ولا ان تكون برد صغيرا نخرج كي خرچا لگا ولو تمرتن او علاقة السوتي كجورا ورکي يوا یا دکروی اگر دمیول اگر فتح رئی اگر ورکی ولا کبیرتا نونڑی رغت لکو عثمان یا پانچ کنی پجشت سکی کلو دریزر ورکنی روپای کلو دریس او خان ورکنی کلو آیا نحنیس او خان او پنزوس اصنا کلو آیا نحنیس او خان او شپیت اصنا او پیغمبر چندی اخباری او در سحر وقت تیر با سبار بانگ مخی اجلا سو چکتا او آئی یا رسول اللہ لکا یا عثمانو ما قدمتا وما اخرتا وما اثرتا وما اعلنتا ابيا فرمائي ما ذر عثمان ما عملا بارك ذنن نفس سكين كلي اللا نحر ولا يقتن وادي النكت كي يوم يرى من وداء الى سالة نو وادي غيرت وي منعرض من الجبال والأكام انت تخرقي وتصفح وادي نخرقي يوم يرى يوم ذهن إلا كتب لهم مگر نکلے کی دار نہیں دفاع اس بطر ہم نکریوں کی صحف یا فلاو کی او زمین دا کتبات پر راجے کا کتب لهم دا مسکو یہ دفاع جزاو کی اندازی رہا خا آغا احسن ما احسن جزا ما کانے ہم خبر انداری نہیں جامع کرنے اس سے کرا وائنا اس سے اوزائی نحر مسلمان زبو اوزم اس پیغمبر فقیر کی نات پر ہم اوکا نہیں اوزخم اوزم او ما کانے ہم پدې اوکه زه حق وایم چې پیغمبر وزي تب وزي چې پیغمبر ناس پی نه تب ناس کی اره به وزي چې پیغمبر خو نه ندی پکاري مونږ نن لن پوکا په چتو بس تقابلوا ان يخرجوا الى الغزو جميعا او دل توي ابن عباس دا لما اجل المتخلفين قال لا يتخلف من هذا السوق من جيش نفسه تبعه او پاتې شو په سمي واجب پانا ځل فلاولا نفلا په دې کې دا علم طلبم پکې راځي او دا جهاد خبر هم دا او لولا پا مانا رسده دا حل دا مونگو تا سوئی تیزا ولکو یا خفا کرو لکو چی پا مانا داخل کی تندیم وی چی پا مانا داخل شی تحزیز وی تیزا ول نا تکانا او چی گوزشی نا غرق کار لکره پا لولا ولن دی وطلی دا حالی فریقینا دا دین طائفتن یورس امام بخاری دایت راوستو بی خبر واحد حجت دی ذکر غد جماعت نا ملک جماعت روزی او دی برازی او بیا بخبرہ کئی او خالق دی منی نکہ خبر واحد اٹھتا ہے اندی بھئی سنگ منی دا تو تراغ بنا او یہ تفقہ پی دینی صرف آرون دی دین کی ذان پوہ کی فقاعت رو پیجا نکا انتہائی پوہ او دن فقاعت تر جمع کئی فقیر ایتنا ہوئی چھ فرو ہوتے آگے مسئلے دیال پر یعنو فقیر ایتنا ہوئی شرک حسن چھوئی پر قل سنجی حسن تو فقاستا مخلطی سکرت کمکا فقیر اجلے
پخی دنیا باندې بیمینه وی اخرت ته مینه وی په دین پوریږي عبادت همیشه کوي ځان د حرام نه ساتي د خلق مسلمان عزت ته حرام نه کافن علی المسلمین علی دین د مال نه ساتي الناس ول جماعت بیا د غزالی خبره کوي خو خاطه حقیقت ته وی د عقیدی مذکر سن په خلاص اول اسم له اخره عمر په دقایق خرافات دغه ټول ستاسو عمل نن سبا د زیات کوي وذكر غير واحد تقصد انذار الى اخره لكن الشايع الاطلاق تقي على من يحصل فروع متخن سبا تقي بين ثقه سبا فخاب حنيفه تجيب ترجمه كيف تستوي معرفه النفس ما لها وما عليها ما لها فين عقيدي اعمال اخلاق لا طول ما لها كم فائده وما عليها تاوان ان سبا علم دي احكام شرعيه عمليه ادله تفصيليه ونافقه منز فرض دي ولي اقيم الصلاه زكاه فرض دي واد الزكاه حج فرض دي ولا الناس في البيت مساله دليل للتكوان كفقهاء انتبهوا كيري فقي مجتهد توي الشامي رواه يا مولانا عبد الحي خبر شو كا فقه التوي من فقي كم دي نغا ومرتبه يودي قواعد قلب دي دلائل حکومت دائم رئی تقی مجتهد مطلق شو مجتهد منتصب چی در دقی قیدون و سریر او باسی منتصب شو در ایم مرتب پکی ارکم یوی چی اگر تقیهوی اصحاب التخریجوی یو خبرا پیغمبر خدا ترم پیغمبر امام حنیفہ کرده مالک کرده دیوی در دی خبر داهم مسئل کرده اوزی تخریج کرده قیدیہ دا دی نوی مسئلی رو پسی نوی یو پاکی اصحاب ترجیح دی جو خبر دا ابو حنیفا شافی مالک نقلوی ابو یوسف نقلوی کما پاکی غوار را زب ہوئے گم غوار آمنا غوار لیکن ہدایہ کی چوئے کما خبر رستیوی ناغا غوار ہے دا ابو حنیفا ترغ و تمعلوم دے دا شافی ترغ خوستا ترغ و نی بیا پاکی اصحاب تمیز دی پا دی پول نو پوئے گم او داغو پخو بد تیجرم تمیز کرلشم نکوی صاحب دکن تخرفی صاحب تمیز اگر چی بازی بخلوقوں پر اعتراض کردی او داغی نفس پی سری وی دا سری حاتب اللیلی دشپی لرگی را غنڈائی نو مار پی جنی او دل لرگی نو اس پی جنی للو حاتب اللیلی او اصحاب الغس و سمیز بازار کرنش وقت آخری سر باو خوار نی پی جنی سر با کمانو دا خواه کمانو وقت آوالا قصاب تاریب دې په شوې د دې اصحاب القصه او سبيل وای چې پوېږي نه خبره مانه دې او بیا په کې راځي شامي ګوري چې په تم خليل ګوري بابو ادب القاضي قد تقرر رسولين على المفي والمجتهد وما غير المسلم فليس مطلب بل هناك من اقوال المجتهدين وطريق تدقق هي امران يا دي سند پیش کی او يا دي په کتاب مشرف حواله متفقون بالدين ده پر دې پایینه او ذات کې بیا وصول شو یا ایوہ الذین آمنوا قاتلوا الذین ایماندارو وہ جنگے کے راک سمستا سنیزی دے کفار نا پری وقت کے ویچے پیغمبر خدا اول جنگے دے لدے شاہ سر او اول قوم رو سم انتقل الى قتال سائل عرق سم الى قتال قرد و نزیر و خیبر و عزراب سم الى قتال روم فبدالن بی قتال اقرب فل اقرب و جا اصحابو علی سننی بیا ابن کسی روار روار نوچی روار روار حضرت ابو بکر صدیق فوجن شورو روار بیا وایا چا شروع کړو بیا دا نه پس کتاب شروع رو هم اقرب الناس الى العرب واول الناس بالدعوه الاسلام اهل كتاب بلغ تبوك ثم اشرب السنه العاشره بحج الوداع ثم خاما بالف عليه وزيره وصديقه وخليفه ابو بكر الصديق وقد مال الدين ما يلدن قريب وجه الدين بانشي فثبت الله فوطل القواعد تنجك وصبر الدعاء المستري ورد شارد الدين وراغب ورد اهل الرد الاسلام واخذ الزكاه من منام الافراد وبين الحق لمن جهله وادى الى الرسول ثم تاتي لدين دوسي الاسلامي للرومي ابو الصلبان والى الفرسي ابو التنار وضع الله ببركه صفات البلاد ولكم ان تصل اجبت كسرى وكسر ومطعم من العباد وان هزمها في سبيل الله كاخبار بذلك لا وكان كما قال لا يدي وسيه من بعدي ولي عدي الفاروق الابواب سيد المحراب ابي حفص عمر بن الخطاب فارغم الله بهم فالكفرت من الحلين وقام الطغاة والمنافقين واستولى الموالد اشترقوا غربا وحملت الي وحملت الي خزائن الاموال من سائل الاقاليم بغدر القربان ففرق له وجه الشريه ويستويه المرضي ثم لما تشهيد وقضى عاش حميدا اجمع الصحابه من المهاجرين المصاب وخلاف الدين من عثمان شهيد الدار وكسر الاسلام حله سابقه وعملت بسائر القلم على ركوب العباد حجه الحمد لله البالغه والاسلام في مشارق الارض ومغاربها والحمد لله وزاد دينه وبلغته من الحنيفه الى اخره
او تو هر روان آداب لسو في صفان و حساب چه به اتنی راغلی اختلافات رو ده ملوک مزکی دشمن راغلو رنگ بوتن مانی خرد بوده اتنی قصیر چاس سو ده طریقه دا سوخا جهاد لزی پلسطین تزم کشمیر تزی نا افغانستان تزی نا چر تزی پلسطین تزم یلونکم الکفار نزدی خواها خواهی که زمتا خبرو مانی کتاریزات خواهی که قاتل زین لوک الکفار وزن ویلال سر قتل نزدی دی کاتل نتا نواز وزر نزدی چه پینشه ولدو فیکم غلزا اما معلوم بی که پتاسو که سختی شدت تلک خلق تلک اشید دار کفار رحمه و بنا مسلمان تا دیر نر او کافر تا سنچی حضرت ابو بکر صدیق بچاتے وی عمر وی سخت کفر کی وی او اس پر اسلام کی رسی اخوان پی لگا اشد نغویس نغویس سخت پا کفر کی او دا اخوان پی اسلام کی رسی سکے داری دار فوجی جا اللہ دا متقین دے و ایزا موزر سورتون کل جایلی سورتو دا قرآن فمن هم من یقول بازوی کم یو سنه زیاد کو گیدا سوتا کل ایمان هر چی ایمان داری داری ایمان زیادی گی دا قوت او دا ضعف پر لحاظ کرو دا زیاد تا دا نقصان پر لحاظ کرو تو دا قوت او ضعف ایک رسک اشتاق ہوئے زیادی و دایاتونا ایمان و دا خوش ساتیا کرو آگا سے برونی دایی مرضی زیادی غیل رسن گندگی دے سبق شو زکاة مرکی کافر ہو اس وقت پر دی آیاتون کافر شو نفاقا مضمون یا نفاق او مرکی گی پہل لکو پر ایدین گوری دا منافقان مبتون کی گی ممتحان کی گی پا هر کار کی یوزل یاد وزنی پا مصیبتنو یا توبہ نو بس او نصیحت قبلی او کلچی نازل شیع اصورت او گوری بازی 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 نبیاس سوئی قائلین وینا کئی حل یلا کمان سو کمینی کلن سو من سرکو واپس شیع صرف اللہ قلوم اللہ نیزمنا واپس کردی پا دی ویلی لیا قم دینے پوری دا پیغمبر تعریف او دا پیغمبر صفات لقد جاکم خام خارق لے تاسو تا رسول من انفسکم رسول لے انفسان تا عرب مخاتمین انفس دا جی یا که بنی آدمی نو بے بنی آدم شی او دا انفسو نو دے انہی آرے جی سوکر خطاب بشر کرے پیغمبر بنی آدم ایو خیرت پر جمعی عباس ابن محیسین یہ زہری انفسکم من انفسکم قیمتی دے پتا سوئے اشرف العرب فرمائی رسم سے محمد ایمان دا عبداللہ زیمان دا عبداللہ سیمان اللہ پیدا کرے مخلوق ہو زیف غورا مخلوق ہے دوئی پریقے کر زیف غورا پریقے کے پا قبیلوں کے زیف غورا قبیلے کے گورونا خاندانونا زیف خلقوں کی زستاتونا خیرکم بیتن و خیرکم نفسا بیا بخاری و اسم خیر قرن بنی آدم قرن فقال حتی کنت من القرن لی کنت بی مسلم سوسم اصطفاء ولد ابراهيم اسماعيل ولد عبد الله اسماعيل بنو كنانة بنو كنانة قريشة قريشة بنو هاشم بنو هاشم وكذا يا بر حديث خلق دو فريقي الله وزن فورك زبلار امورنا فلي مسيح نشيء من عهد زبت فيلي زناكاري دا زخده بشكري ما روتين دنيكانا او دبت فيلي نيم دا آدم نشور قطر دي وقت فرد تار امورنا فانا خيركم نفسا وخيركم افل حديث عزيز مالك قران دي پیغمبر شديد الشاق عزة صعبة وشب قران دي پیغمبر ما عنتم ما مصدرك عنتكم تكليف ساس كتاب سبا تكليف كيا چولا كيا پیغمبر خطكي حریص علیکم بیر مین دے علیکم علی ایمانکم و سلاشانکم بیر مین دے ساس پا ایمان پا اصلاح او بالمومین خالص پا ایماندار امان دے تاسو نے کبل تعوفن بے اندازی مہربان بہن دے یا رعوفن دفعتون کے دا شر او دا تغل دے او مہربان دے نعمت سن فا انتولو تسلی کدی واپس استانا فقل و تر حسبی اللہ ما لر اللہ قردے لا یا اللہ ہوا اگر ریبان سیون علیہ توکلتو فالله من اعتماد فلا ارجو ولا اخاف الا منه ثم لرم ده الله او يرى لم ده الله او لا رب عرش عظيم ده لوي عرش وطوي ده غير فلا كل افلات وي محد من جهات وي العظيم بين لوي ده خو سوره توبه شو ده جهات ما مسألة باني بالخستة بس شروع قد ذبوكو شخام خصو قول بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آیات الكتاب تو پنجیر دا مولانا خبری کے مخی جہاد وشو قیدین دا شوی جہاد وشو او دا توحید مسئلہ خلق دا رانی کون واجی کدام آقاو سنو التا دا منافقان و زم بیانی او پدیز زیاد کی زم دا آگا چاہتے مصیبت پرسی گی او دے قلاج و بیا واپس کی گی
واذا مس الانسان الروح دعانا جميع قائم فلما كشفنا عنه الروح داس بكوه يا انت منافقان وبحثتين او دلت الكافرين وبحثتين انت منافقان دلتم يكون بصراح بل فاتوا وسط المسلمين واذا تلا عليهم اياتنا بين قال الذين لا يؤمنون قال ايه في القران غير هذا يا بمخك برات رسول الله المشركان فقولا وجل ادلت او دقيتال خبر المشركين ودلت كفارا وان كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم انتم بريئون مما عملوا وانا بريء مما تعملون بیا یو سورۃ سورہ عرب پمس کی اشتے سوچ او کله موجودی کی پډیرانو کې هغه چې موجود نه پډې قیمتي مقامات کې وقد فی الاسقاط مال فی الاسقاط بسم الله الرحمن الرحیم دلی پتر کوم الله کوي بار بار شوی دي تلک دا قران تلک دا سورۃ آیات دا قران دا سورۃ مایلسم دا قران الحکیم چه حکمت والا دے کتاب حکمت والا دے خاون دا حکمت کس خاون دا حکمت اکان الناس عجبا خلق لفظی کی تعجب ان اوحینا چه موحیقو الى رجمین لسل ناشنا غن دکارو شو پیغمبر دے او سڑے دے او پیغمبر دے او یتین دے نو پی اللہ تقبل سو نمون در العجبو ان اللہ لمی رسول اللہ سل ناسی الا یکیو ابو طالب دې پیغمبر سناشتا کو پی کرو شو سره پیغمبر سره پیغمبر پیغمبر خو یا پرشته وی یا سبسی او ما دا سیم اکان الناسی آیا ثابت یا خود عجبا تعجب کہ ان او حینا پریشم وحی کردا یو سره کچی دا دوین دے من هم ان جنسی هم دے اب آت اللہ و بشر رسولا نو پدی ما دی خلق خفر او بی ان انزل الناس رسول الله تو طبي مذموم ما دي خلق غيره او يرى ولدك او اول خوش في غنبر هذه انت مسلمان دي كمان بغير خبر او ان مخفق مسقلنا دام ليشم يا بان مصدريا او خوش خبر ايمان الله ان لهم قد مسكن دار بار حق قدم النبي او كن ضرب اس قدم خد خبيت او كان ده خبيت او حسيت انت قدم وقدم ستوي اخفاء باثر قدم العذر المخصوص او مطلب اسی اس مستعمل ہے بقائل اسنے مخیقی و اسعود لقد علی السبقی مجازن موصر ذکر دا قدم دے اموراتینا اگر چار چفا قدم کی مخیقی دل اغورا والے داری دا پارا غورا والے دے داری دا پارا غورا والے ذکر دا قدم دے اموراتینا ما دل قدم را دیا یعنی مخیقی دل او صدق اکثر مستعملی کی بسا کی او این آگان دی دا صدق دے تو واقع سر پرابا شرقیت بولی دا بلکیو ہے دا حق دے واقع سر برابر دا دا نسبت کلامی سر سر برابر دے واقع دے او نسبت کلامی موافق دے دا واقع سر صدق او کل مستعملی کی فافان صدقہ فی القتال چی حق پورک کذا فی القتال چی حق پورک او یزاقو الیہی اضافتن کمتعال صدقین ومدخل صدقین وما في صدق دا طول وايخا اذا فت موصوب صفت تكوا ما قد صدق دي خو دي بناس دي خدا بنك يدو دي دي خد وطو دي دي خد قدم دي دا طول يبتوا لكم قدمون لا انتو الناس انها مع السبلادي فمت على البحري دا فتوا استحس لو بلو قدم دي خلق انكارش في صدق خاصبنا او فغال درياب ماني غالب دي لن القدم العليا اليك وخالفنا حسانوي لأول ناس في طاعة الله التاجر صلي الجلاسي واتخذ قدما تنجيك يوم العشاء والصلاة ما التقدير ذاك في هذه القدم خبقي وهي كافران نرزا كتاب مقر نرزا إن هذا نرزا كتاب وحي الشوئي ذا يا دا يا دا تشا لا سلت واحدة سره ساهر ذي مبين داك. إن ربكم الله بيشك رب ستاسم أغلى ذي بذلك اسمه نوز مكا فشفر ورز مكا كم دورز بحث ورحي منا دو ورز دان دا یا وزر کالا دا کور بغدن نکا او زمانو با وقتی نوا مقدار در الفصل ما تعدون مقدار ست ایام نور بکی رو سم مستوراسو بیا دی اللہ فعش او سنگ دے وی متشابیر مخی تیر شویدی بار بار تیر شویدی او بیا وی بعض علمو دا اللہ پا صفات کی اتو نهم پا کلا شی استوراسی پا بل صفت سو او متاخری وی استیوا مانا حکومتی دے حکومتی باش کے غلبائی پاستا يدبر امره تدبير كيد امر تخفل فيصلو ما من شفين شفارشي
الا الذي ما ذكرت اذاتنا ده الله په مخ کې سفارش بلا اذن اوس په ما وطاعت خو سفارش کول بلا اذن توسع خو الله لك وردينه قال ابو جه الله تمين دق البال استاذ مربي بندگی ده هغه وکړي شرک په لکه سوي فاعب سبحانه من غير ان تشركوا به شيئا من ملك او نبي فضلا جماد الله يسر ولا يسمع يضر ولا ينفع فرشتہ و شریک نے کہ پیغمبر شریک نے کہ جمادات سئینی نو اوری نو نس نسان آغا ہمارا شریک کی افلا تذکرون نصیب تخصیب اسیار تقبل ہوئی الیہی مرجعون اللہ توافید سرسول وعدنا اللہ را یقینا انہو یدن خلقا اللہ فیدا کی مخلوق را اول سر اصم بے دوبارہ کئی دس سر پارا یہ پار جزاو کہ اللہ ایمان درن عمل صالح والا بلقسط پا عدلت انصاب اکسان چی کافر شید داری دا پار سکل دی دا گر مبون و عذاب درنات دیں پوجہ کو دلائل توحید والذی جعل الشمس ضیاء دا دلائل دی پا وجود دا اللہ پا وحدانیت دا اللہ پا علم دا اللہ پا قدرت دا اللہ پا حکمت دا اللہ چی پر نیرین کی اللہ پر سکر مخیمہ دل پیش تری تاس موئی اس طوری متکلم دل پیش نہیں یو مفرد کم دل ہوئی ما یمکن التوصل جسے ہی نظر پی الہ مطلوبی خبر منگا ممکنات ہی پا اخبر نوی پیدا چا بکڑی دو درینی شکے دیں واحد سو فوجون کی سنگا دا علم خبر دا خودت خبر اٹھول بکیا ہو او شمس ویا ویا خورنا تو نائین اسنور خورنا دا ذات ہو گیا یا پکے حمل دا مستر مبالغتن ہو کا نمجازی عقلی یو مجازی عقلی دے یو مجازی لغوی دے اور یو مجاز بن حد کہو جعل الشمس ذات ویا مجاز بن حد شو کمو زیعتن شو مجازی لغوی شو کائن زیع شو نمجازی عقلی شو والقمر نورا الصوم رنا دا زانور دا او دا فلسفیان ترجمه تا مولو دا دا رنا دا نور سیوائی او دا صوم رنا وی دا نور ناصر دکو تا نور بے نور دا ذات نور دا منور دا او لے تعلمو چا معلوم کئی ادا سینین شمیر دا کلو چا پدی مالی غالزی علمی دا دین او دنیا خبری مرتب دی والحساب اوقات پی معلوم کئی پا نور صوم دوانا او بیا نقل کئی چی کرنو محمولو پر کرنو شمسیو کمر دوار باندی اگر سو معتبر دوار دی تاریخ عربی دی تمری لیکن بیا نقل کئی او بیا داوی چی دا نوری سات تکے نو درے سوا پینزش پیتا ورد دی او پینزا گینٹے او نو حسال ریخ مینتا او درین کال درے سوا سلو پنزو سرزے اتا گینٹے او اتا سلو خمینتا شپی ورزی ورزی دا نوری سات چکے نداسی دی او دا غیم دا جوی کال داری پنی دریس سوا پینز شپیتو پینز گینتے نو حسل یخمیتا او دا قمری دریس سوا سور پنزو غزی اتا گینتے اتا سل یخمیتا معلوم بکی آج شکر دا کرو نو دا حسان ندی پیدا دا خبری اللہ پات اللہ بالحق مگر دا حکمت مطالق دا حق مطلب اس دا حکمت واضح تو یہ آیاتو نا تکمینی خبر او تنزیل جیسے کب اختلاف بشفو دور رکے اور اللہ پیدا کری اسمان رضا کے لآیت دلائل دی کثیرت عظیمت کثیرت دالت رب السانح تعالی و وحدته و کمائی خود پہلے ٹول کرا اللہ پشتوالی پہ یووالی پہ قدرت پہ پورا حکمت دا تو مالی دفا دا قوم یتقون یریگ دا انجام آتا سان چی تمر ملاقات نلری قیامت نمانی مطمئن دی پہ دنیا جمعنی رضو بلائی دنیا واتمأنوا بها او قرار پدی مندر یعنی او آتا سی لائتون زمونگا بے خبر سوچ نکر باتا سان زیر اسی دوکہ جہنم دے وہ دے اور جخبل عمل دے بے چکر سان چکا ایمان دار دی او خا عمل کر یا حدیهم ربهم جیتا با اللہ ہدایت کئی پوجد ایمان بانے سب ہوتا خی جنت ہوتا خی آگی تا ایک غورو خودو دیتا اولانی بچلی لائن والے بجنت و نعمت او دعواهم چغی دادی او دعا دادی پا دی جنت کی سبحانک اللہ یا اللہ تعالی را پاکی را پاکی را یا اللہ تعالی را و انما یلحمون و انتقونی تعالی سفلنا تکلیف قیامات کے خود تکلیف اس چغی بات ختم شو داولا فن ورکی فن ورکی سبحانک اللہ یا اللہ تعالی را پاکی را او بیا و ضحیتم سلمشی کیها پا دی جنت السلام دے سو کوئی سلامتیا دے مصیبت نا دا ترجمہ کے دیشی
سوک پی سلام دے اللہ پی سلام اچھے سلام من قول من رب الرحیم سوک پرشتی پی سلام اچھے والملائک اتنو علیہ من کل باب سوک پی سلام پی مانا تحیید بید پائل پک ہم دے دی بس تنمشی و سرکلی سلام من بولی وآخر دعواہو اخی دعا جانے دی پر جنب کے حمد دی اللہ لرا چھ مربی ہم آخر شو الحمدللہ ہم پا اول کے شو بیاد آگین رسطو حالات دنیا راش نو پر جنب کی ودا خبر کئی ولو یعجی اللہ انہ سے اس شکایت کی اللہ زور نور کئی اللہ پاک دی عذاب راو علی کانا تچھے اس ویت دام ایمان رانو نگا چھ بوشی اللہ فرمائی ولو یعجی اللہ انہ کپا جلدی ورکولے اللہ خلقو لگا حساب اشر ناکار حالت اس تجالب خیر لیکا سنگا چھ دی پا جلدی باندی خواری ولو یعجی اللہ لاتنی ناکے اشر تعجیلا کا استعجالی میں خیر داتی بجلدی اور کولے لکا دی چی بجلدی زاننا خیر واری نکا اللہ دی شر اور کولے لکا سن چی خلقو خیر واری سوالا شر مواری لکو زیلی مجرم پورو شو جی نیٹر ری نپری بلو اکسان چی تمنا ملاقات لری پسر کا شو کیا حیران کل چی ورسی انسان کا ازدور مصیبت دعانا من بری نکش بھی ویزانتی من تو یا اللہ اور جنبی حال کونی ثابتا لجنبی فخفر زی پروتی یا پڑھر پروتے یا قائد تے یا قائم دعانا مستجعان یا دعانا ملقا لجنبی یا قائدا او قائما فلما کشنان کا ضرور چکر تکلیف رکھو مر روانی و گرسی مر و استمر کأن لم یدعو کأنه لم یدعنا لکا گویا کہ دمتا آواز نو کرے پخائر سر یرشی الازم تکلیف تمسود رسلے ہوئے تقس خستشید وارم سبانو علی عمل خام اگا تب اکرم قومون تیرشیم مخستا سنا حرک جاگی ظلمو کو راگین اگر رسول بل بینات بخکارا ونا خمالی وما کن یومنو نو دیچی ایمان راو رے ایمان راو کذالک هم دقس جزا و قومون گا قوم مجھے سم جعلنا کم خلائف فی الاس جاتا سم کرو خلیل پکان در جزمکی من بعد پس تاگی لو فاطمہ تو گور تاسو سکو وایا کسان چی تمر ملاقات کری ایتی که قرآن گیلا که راوی قرآن سوا دید اللہ قرآن فیده کنم دل راولا کنم بلی کوئی قیامت را روان دید دا پکی مو آیا حساب کتا روان دا پکی مو آیا زنگ دالی حوزم پکی دید دا پکی مو آیا عبادت غیر اللہ کی پری کسم دید دا مو آیا او بد دل ہو یا کم آیا تو نا چی مشتمل دی پا دمکو باندی پا عذابون باندی آگی پا دی مندی دا برشا دیوری که کنم چی دا کار چکر دل با دا عذاب دا نکنه راوی پا دی جنت بزی کل ما یکونی نبزی ورطوایا ندی مناسب زمان پالا ندی ممکن ندی زمان پالا زی بدل کن دخ پال طرح پالا زی بدل والا شد این اتبعو تابیل اللہ مو یوحیل مگر شما تو حشا تیارے کما کنا خنوان در بکم دا عذاب دلو یا ورز کی کما دا اللہ بحکم کرا دو تو دیخو اللہ فرق نظبی نشت قلو خوایا لو شاہ اللہ بدل لرے ما تبدل لکو ما بدا قرآن تا سنستل لرے ولا ادراکم بھی نما واتا سکو حکیوے نبا اللہ کو حکیوے تاکو ولا ادراک نو په خوګړي الله پاک کوم تاسو ربي هي په دې قران باندې زما په ولا عالم کوم دي دواس اوس دې خپل خبره کوي والتالي عدم التلاوه والادرا منتفين فانت في المقدم تالي باطل نو مقدم اس منطق شته کې نشته وایي نشته ته پاتې کوم دي کدا الله غي ما ولې ستړي لیکن مستر خوشته نو مستر نشته مستر اولا ادراكم نو الله تاسو په خوګړي به په کتاب باندې لیکن لا ادراکو نسی بلکہ ادراکم تاسو پو اکڑے زما پہنچا باندې تالی باطل نو مقدم هم باطل شو دا اللہ دا عدم تلاوت مشیت نه لیکړي بلکہ تلاوت فقد لبست بكم قورا ما تدري پتا شو تاسو تقریبا سلوی حکاله نو ما تاسو ول دي کدا الله خبر ما ودو کوه دا شو کړو من قبل پختن جون قران تاسو نه کوئ فمن ظلم سو غل ظالم دا چانه دوی په الله بلو او که زوی اتنی شان خدا دے خبر خدا دے کامیابی کی مجرمان ویا عبدون من دون اللہ مانی عباد کے سوا دا اللہ نانا چی نقصان رسول نشی کہ عباد کی او نفعی ویقون ها اونا اشفاہ من دلما اوائی دا قیامت چلی قائم شو ندا بزم سپارا شیانی اعتراض پار جواب نو قیامت خون نشتی نسم شفاہ من دلما شی جواب دے کہ قیامت چلی قائم شو یادی چی ویا دنیا پا معاملاتو کی والجمهور الاول القيامات شاید ومن صبر حاله قوم متردد ذكرت خبري مختلف دي كلا شفاعات اسلام تقي
او کله د ریکار سالو زروال اصول د خوندي په تصویر د سرو د ریکار مزوی خطر نه د ریکار صالحانو پرې تصویر خو د پلان کې صاحب و زعمو انهم متا اشتغلوا به باطل کله چې مسول په یاد په انه ولای کړی نشو د چاګ د غوت ته کنه ابو مسی بارش کوي دا عبادت کوم نو دا د پلان کې کاکا بوته نه ال تبوتو کنه مصته وي ما د پلان کې کاکا پنه وکړي نو زه د قبر عبادت کوم کنه نو دا قبر دام بارخ کرده کنا بوتم بارخ کرده و قبر بارخ کرده دره وزن مخی ماوی اللہ مقتل حینا و مجدنا و خدای دین بخی اللہ دین بخی دره وزن تیرشی زامن ورکی لون ورکی مال ورکی دولت ورکی دعاگانی کئی چا پسی کرده چا تبیلو ما تشتغل بباتی فا انه اولای کن رجال دره اسمه لهم او دی یا تقریبا ان المتولی کل اقلیم روح ومائن دو پلان کی وطن دا پارا پلان کی اور پلان کی دا پارا پلان کی او پاری مزار کبرو اسلام ام دسنا نداغی بودا پارا سنم رکھ لے کل و تنبیون اللہ تاسو اللہ واقف کوئی خبر ہوئی بیما پارش اللہ علم شا اللہ پی خبر دا پا اللہ تا معلوم ندی او اللہ دا کلیات انا خبر دے او دا جوزیات انا خبر دے او دا وڑو انا خبر دے او دا غٹ انا خبر دے پا انما لعلمو علم هو محیط علمو بالکلیات والنجات لا يكون چه کم شئی پانی اللہ لئے خبر نا قد پار وجود نہیں نا پا اسمان کے چه پا اسمان کی علم اتنا بیون اللہ بی مال عالم حال کونی قائم فی السماواتی و تعالی سبحانه و پاکی اللہ لنا و تعالی و نظر اما کم شکون و ما کانو صلی اللہ مطب واحدا خلق پا دنیا کے چھو یو لنا دایات تے زدی نور آیتون یدوا زدی نوانیو چھ اول خلق یو لنا طور پا توحید فاختلفون اختلافا یو قول پکتابا تو پشید خدا و رسطی خبر کچرتنن یو خبر آ چه مخشی رستانا چه تاخیر دا عذاب دے قیامت تا لقو دین بینهم پیسل بندی و مخشی دا اس کارفی چه توحید من حق کرے دا ملت قدیم دے ترسیو خلق فراغل دی شرک و قرو داگی جہالات تی دا غاویان دزان رخی دی خلاف الجمهور و شق لعطل جمعات دا هو رسطي خبر شوني ويقول نوائي لولا انزل عليه آية من ربي وانا لازم يجي بدي پیغمبر ماني هاغا آية موتا مقترحة وي مس مجا تلان كي معجزة وانا لازم دا پیغمبر فلاس وانا لك دا موسى عليه السلام ريسا فقل له انما الغيب لله دا معجزات من الغيب او غيب ودا الله انما الغيب لام بسفه دا جنس جنس غيب او اللام الاختصاص فقط الله به انتظار کو استاس و انتظار کو وی لأن ذلك من غیب وهو مختص به تعالى لا علم احد من غیب لا فا اللہ کو لی من دے و اذا کانا کانا فانتظرو من دے یا ولی اللہ پر نلگی نیاز اگر سشے دے چھ اڑیی نوائی دا ادلعون کے دام پر شے دے اللہ پر خبر او کل چھو سکون خلق تر رحمت لیکن صحت و صحت پر آخی پس مصیبت رسل بھی اذا لهم مكر ناري دفار پر بي بي فائت ہوں گے دا باران راہ را داول وشو دا بوتان کو دا ستور اکڑو وقال عرب تزیب الامطار وکذر ریاح والحر والبر الا نوائی فلی پوشوی احادیث کلو لا پیغمبر خدا تا بدر پورد راغل را باران وشو سار رمازن پس خلق دی مخ راوارو عادت تا پیغمبر خدا ہو اذا صلى صلاة اقبل علینا بوجیه بخاری 17 صفحه اور بیا وسکو نن څوک مشرکان دي په الله او څوک چې کوم دي موحدين څوک کافران دي په الله څوک منکران دي الله دي څوک منون کی دي الله دي بیگا باندې شي ولې شي دي الله په خپل پد دا تو دي ایمان دار مؤمن بي کافر بل کو دا بنا اکزا و دا پلان کې استوره پلان کې چې مشو او پلان کې څه شو پلان کې کاوه شو او چې پلان څه کته باندې پدې شو نو مشرک مخکی ما یو زن دامی جو کسو کی دا علامو پا شکل ہوئی خیر دی خدا الفاظ بخی مناسب دلتا دیر خاط تاسی مرد کوئی اللہ اور تو بایا اللہ اسرعو دیر مخکر مکن پا تدبیر کے تاسو اور رسول زمونگا یکتبو نما تم قرون تاسو کم تدبیر کوئی دا اللہ اللہ مزاد پہ یو سیر ہوئی الالفاظ تاسو کیو سیر ہوئی بابی والبحر تاسو گرزوی پا دی وچو ہوگی یعنی خالق دی اللہ دی کاسی کو بہتا سوئی اور بدل جاتی حتى التصوير بالشتو وجرينا وشلي كي داك الشتي بكم بتاسو نمنا بكم بده بهم تاسو يا دي اياك انا ابو بكم هو كي تسوي صنعات الالتفات
کله مخاطب کا کله متکلم کا کله بزکا نجرینا بهم جرینا بکو بریهم پا هوا من طیبتن چلی رخشتا حالت کیوی و پریود خوشحالشی چی بس مرکت روزیگو جات حالا شکت ریحن هوا عاصفن ذات عصفن سخت الوطن کی اواش اگر تچخی ما علا ورقفا من کل مکان لحر طرفنا و ظن دلومان ساتی ان محیط بهم چی بری مانی گیرا وشوا اوهنی کونی شاتر رحیل سخل شاتر شید استعارتا موی اوهنی کون بزن سولی اوهنی تبین دعو اللہ شرکی اللہ تا مخلصین افلاس ہے کہ خالص کون کی اللہ تا چغا الدین تابداری دین تابداری توائی التوائی دا اشراک نہیں لرجوئی من شدت خوف اللہ فترت اللہ جب اللہ علیہ چپلی پیراشے رہے کل واحد میں التوحید ہے اور پلی کوئی نہیں چاہ اللہ پاک کون اولی ذالک ابن عباس ومن حدیث اخر جو ابو داود والنسائی وغیر نمال سالی وقاس رضا پتشوا و تختیر اکرمہ جنہ ربو جان سو شفا دریان سخت اولا اصحاب السفینه هو ته مانګي وایو کتلان هغه توي څو توي د دې کشته را سره چې هغه ته ملاح وي او نا خدا و ته وي د سفینه اخلصو اخلصو یواز الله ته فإن علیکم لا تغنی عنکم شیئا ولا استفاء ولا شیء کوي اکرموا الا ان يجني بالبحر الا الاخلاص کله دریا په اخلاص لاسي نه فوتو بکی اللهم ان کان لك عهد انك عهد تعهد کچا د بسما د بلغه محمد رسول الله ته لاس په دغه پرولاس کې بیا موږ عفون کریم کجا پجا است او په روایت اکرامه سور شو په سپینه حوارا الله تعالی واسه به ما لا چر شي کته سو الله تعالی واسه وي دا ته الله ته په یو کې بل کار نه کوي وي دا خو اله محمد رسول الله چې موږ ته بلي او په شمو سره اوس دې ګلې کښتا سو روح المانی ولا ګلې ګلې به پزی یا بني فلا یبلکم مشرکان په دې حالت کې الله ته چغو باسي وانت خبير بان الناس اليوم اذا تراهم امر خفيف سخط خبرشي وخطب دوسي في بر نبهر دعوا من لا يدور لا يرفع ولا يرى ولا يسمع ممكن مصيبات راشي فوق شوف مبارك شاد اوسكو شي فايدي مشي كل ثوان نسيني ولا ولي سوق خير السلام على واسك سوق الى اخر المؤمن هم الجنادي ابا الخميس والعباس ومنهم من يستغيث باحد الائمه ومن ولا شيخ من مشايخ الامه او نين فريق يوطن يخص مولاه الله توازكي بيتذر يدعى او قريبا لچ بلا كي تير شي اكا يواز الله تواز ما بخياس لي فبالله تعالى عليه صالف الله قسم كل ثمات خبرك اي الفريقين من هذه اهدى سبيل واي الداعين اقوم بها شدا فريقا موحدين دا مسلمانا دي شدا خليكا مشركان خلي اغا مشركان دي زكا فتقليب كي الله تواز كي او دا موحدين يا مؤمنان دكا شفا تقليب كي غير الله تواز كي دا دي خلق دي ذكتي فقل لي تواتر اي الفريقين من هذه الفسدين اهدى سبيلا واي الداعين اقومنا والله المشتكى الا تجليكم من زمان عصفت فيه الجهاله لنا فوغي هواغان في سخط الوز وترى توت امواج الزلات او تشتي وهي دريا بنكي دغمراهي تشتي وانا خدت في الشرد الشديد تشتيش لي ذل الشيء ده وطر الاستغانت بل الله المجد او ده غير لك ده يصل ده بچاو ده فارغ ده ريادا وطعال العالمين عن المرفو او سوخ القريب صلو فوئي اگا عمر المعروف تشي كوله وحال ابن نهل المنكر سنوك الحتو او فده مرض كي حائر شوه دي اقسام ده مرغونو مرقه ده وحي ده كنزي ده كوله شي رد ده اسو انه كانت آواز كي نمائي ده بوتان ده شعو نتان بوتان بل اکانو كنو بخاري ده ده ولو سواسو کو دن ایکان صالحانو تصاویرو دن ایکان صالحان بوتانو دا خدای رشو شوی او دا دیو ای نبی صلی بار بار وائی خبرو پر سید پر اعلان اللہ والیهود والنسوارا اتخذو قبور انبیاء امن قبور انبیاء ام صدی دائی بوتان رکھ کری مساجد یحذرو ما سنو عائشہ بوئی ولو خدا ذالکا ولو لا خوشیان ذالکا نزا پیغمبرنا خبر فا پا داگو لا فکور کے رکھ خوش لعل الله ذو القبور والمتخذين على مساجد والصروج تقول حديث متعلقة لا تتخذوا قبري وسنا يعمل اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبورا بهم مساجد لئن انجيتنا يا الله قسم لك تعالى مشكو الذي مسلك مصيبتنا من مشاكل فلما انجاهم حركة بركي نا كان زياتي كيف من يبغون فاضوا الفساد نا كان زياتي كيف من مكي بغير حقك الله حكمان يا ايها الناس
انما بغيكم دايش كده استاسو بدماشي وسركاشي قال لتاعتنا على انفسكم فزان ده بعقد كيف قال لا ندا ما تال هاد نوصفه كيه ما تال هاد الدنيا كماركوشي هذا ما تال هاد الدنيا ياك منسوشي تمتعوين ما تال هاد الدنيا ساس ده قيدك شي جنة الدنيا بيا من كواب اسيوي خبر بجل تاسو لنا باعي تاسو مكي بيش كشان ده دنيا سري كبائم دارازي وختمي جيوا كمائم پشان ده بودي انزلنا من السماء من لگل جا اسماننا فاختلط به خلش دو بو بوجو من نبات الدوم لگایا گارو شو کوئی بلکو وزن نشو لگا ہوندی فیرنا داغین چی خودی خلق او چار پایا دا سی گایا گائن دی سب جائن دی چی خلق کوری او دا سی حیوانات کوری حتی چی ہونی سی زمکا زخرفا خپل تازگی استوفت وستکملت حسنها و بحجتها و زینت خستشی بی اصناف النبات و اشکالها و الوانها كأزياء لخوض أقبل في غلائنا مصبغة البعض أكثر من بعض سيا وشانتي وصبال شانتي وظلنا عنها قمان يخيالي لباش النقانو أنهم قادمنا طاقتنا لي عليها فزمك واني نبقايا لزمك واني راشي وتفايس عليه زمد عذاب قسم أقسم عذاب راشي لك يحني راشي قرمي راشي ودخان راشي منقان راشي زهري هواقان راشي الشفية دورة وقزم دا قياقاني حسيدا قط مشابه ده خط سلطة كأن لم تغن گویا كذا گیا نو موجودا من امس فرون ارو توئے نن سکے فرون دوا دقا سوا دیکھو مویتنا نبال بقم خود کیون او اللہ دا عوض رکی دا السلام دا جانت دا السلام دا رشتا کی سلامتی دا یا سلام پکے دے پرشتی سلام کی الموتای و بسنا کر او خودنا کئی شاید جردو شنی علاہ اللذین احسنو دا پاز آغشا چخا عمل کئی الحسنا خمان تمنا وزیادہ زدین زیادہ هم شتره زیادی ترجمه شاکر دا دا اللہ فضل و احسان مغبرت و رزوان فخبر پوشوی او دے پاک رازی وی نظرو الى وزی رب الكریم دا ایوائیت تے چی منگا دا اللہ فرد خبر کون دا دی و تفسیر الماسور عن ابی بکر و علی و ابن عباس و حضیفتا و المسعود و ابن موسیٰ الاشعری و خلق آخر دا موقوف شو وريهم القرآن إلى رسول من طرق شتى في غمر خدانا موقوف نقل شيء فريق وأخذ الطريق والأحمد ومسلمون والترمذي وابن ماجه وابن جرير والمنذر وابن أبي حاتم وابن خزيمة وابن حبان وابن الشيخ والدارقطني في الرواية لمرضوان بيخي في الأسماء والصفات عن صحيح نبي صلى الله عليه وسلم جنة جنتيان درشي أهل النار أواز جاوتو يا جنتيانو تاوز تفار زماسر يو تاريخ دي ريفو لخور وارو شير جي دنگا تلو خود درنه کرده وی مخون دیزم سفن کرده نا تیزم نکرده جهنم دوسر کرده اللہ پرده وشتا چو بود اللہ تا فا اللہ من قسمی چا اللہ سور کرده اگر اتخواده نی دعوه کرده خواده او دعایت او دستو اتلاس شو اس را دی فا بیزایو اعتراض کئی فا کشاب کئی خود دی بیزایو اگر قدر کئی چکل خبر کئی نبیز اللہ وفارد خودل توی فهيكات وهذا التفسير بيقيلة في الدعاء الله اللي ذلك مراده يقيلة هذا الله اللي ذلك لك سنت بيزي عفل عنه إما لا ينبغي فكاركو وزمخشري عامل الله بعدله في حديث مرقوع شارح كريم مقترب به لا يتل الله لقي دا فإنه متفو الأسحتي وقد يحفاظ لسفيهم ما يقال دا فكي نشتري منا ما لا تفسير مشده زيادة ومغفرة وفضل دا فكي مشتري دا يوعيكسو شفالي مالي أو مرقوشو مرقوشو ولا يرق وجوههم قطر نقطوي ما كن لك قطر ما يخشى وجوههم قطر طول وعي ولا جنت اسبق وعي اي لا يخشى غبرت ما فيها صبات ولا تروحوان ما وكسوف بات بعد سما جنت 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 یا تو جا جا سے اتنوان جزا سے یہ فمی سلطان و ترہم ذلہ او یہاں تک فلی سپک پائی لی داری دفعہ دا اللہ تک نسو بچکوں او داتی مخون توری تا انما اوشیت لکا پر کلشی مخون داری کتوان پر توٹو بانے من اللہ جا توٹی دا شپی دا شپا توٹا توٹی کا او داد پر امخی واقن دوا او حال کون اللیل مزدما تو رشقوی او داری دا توٹی کھٹ کا او پر امخ وقت انما اوشیت لکه پټ کشي مخون دي په فان نه لري په ټوټو د شپې باندې مسلمان په دغه حال کې د شپه ټوله دا موږ دوی په دې کې مشه
او رضیات کا شمد رابون دیر کل فتول جو مشرکان تا مکانکم پرزی اونسی ارزیمو مکانکم پرزی اقین کئی تاسو او شرکاس تاسو فضیلنا بینهم جدائی براولو دبی او دنور احمد زیلنا فرقنا دا بس شرکی و دا مشرکی وقال شرکم وائی شرکا دن ما کنتو میان تابون تا خوزم عباد نو کری اللہ بے گویا کی کبوتان دی سوکی پریشتیت مراد دی سوکی مسیح علیہ السلام مراد دی دون عبادت نو کنی خود شیطان پلان سنو تکفا باللہ شیدن بے نیو بینکم اللہ پاک کافی دے گواہ زمستاز عمر اس اعتراض کرو چھے اللہ پاک گواہ دے پریشتیت خود خبر ہوئی نسن گواہ ہوئی چاہے ان خبر نہیں سوکوئی دی مطلب کو دھان دی سوکوئی نا لکا مخی چنگا پیغمبرانا قرشی یوم اجب اللہ رسول پر یقول مادا ہو قال دا علمنا دا حیبت خبری کو یا زمن دا علم استاد دا علم پر نسبت ماندی حس نشت دی اٹھول پر گدن نکا تدق وقت کے نبلو امتحان بکو کل نفس اللہ حرم سو خوی کو بعد ما اصلا پر ستو مخی عمل کری واپس بشی اللہ تا کم اللہ مولاہم چمال کے الحق ثابت او فنا بجنی آگا شد زان نیر اخ کری بھی اس بیاد دلائل توحید وائی نپری واپس من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقول الله فقل أفلا تتقون وارتوا يا مشركان تداغي حالات كركشوي دي نداغي بان استدلال سوقت از الخوايا كركي دا اسمان الرزمكينا رزق موت پختو کے خوراک وایو او دا عربی پا جبا کی رزق پا عربی کی بیزایو ای برخیتا وی برخیتا الحص او پا شرعی مانا ان پا عربی مانا ماندی ستا ویلشی انسان او حیوان تا چی اللہ سور کری دا پایدی دا پارا ما ساقه اللہ الحیوان انتفاع کمیس پر تک پا کدن نکا خوراک اسکل پا کدن نکا علاج چی کم شمانی فرینی اگر پر رزق پر بیا دا اسباب دا اسمان نمانا باران یا دا نور گرمی دا اسباب چون دا زمکی نپورتا که دل یو تفائل ہوئی بل تقابل ہوئی دا طرف دا اسمان دا زمکی نا یا سوک مالک دے دا سمع او دا بصارو دا اوریدو دنیدو مالک سوک دے دا سوک دے مخی منگا ہم سمع مفرد بے لیوا او سوار ہم جمع ہوئی لیوا چونکہ مستر دے اطلاق پیوم کی گئی پا گانوں کی نشی ومن یخرج الحی من میت سکر و باسی جوندی دا مرونا حیوانات دا نطفینا نطفہ دا حیواننا یا سکر ملی و باسی دا جوندونا ومن یدبر امرون سکر و اقدار دا تختویر فیقول اللہ وی اللہ نورتو اے اپلا تتقون تاسو نیری گئی دلتا اعتراضات و جوابات لاشون داغین پسو انتصاب و کتاب دے ابن المنیر مالکی لکھ رہے دے کشاک ماندے نو یو خبر داغی دا دا تاسو کشرا قائد بھی دے خوب دے با قائدو کی یا بیزائی ہوئی بھائی مار رزق نہ ہم نو سمو حوتا زیلا حضرات کوئی دا حرام شیش دے دا رزق نہ دے نامنس تو خرام بوڑی بھوڑی دا رزق نہ دے حلال رزق دے حرام نو اللہ وی سوک رجی در کئی دایونه ویل چې حلال دي کولی که حرام مال ته څوک ورکړي نو که حلال ده هم الله ورکړي ده حرام ده هم الله ورکړي یو ټکی شو په انتصاب ان آیت قاطعه الوجوه القدريه الزاعمين ان الرزاق مقسم ومنها ما رزق الله العبد وحلال او بعض په کې ادبي چې انسان په خپل کې حرام دي دا شرک خبي یو ټکی شو اوس په دې وطن کې نور خلق دي ومن يدبر دا تدبیر څوک کوي ندی وی دا آیات پا هاگی خلقو مانیم کافح دے تک ور کئی چی دا زوکی تدویر پا هاگی زمانے کے قطب کئی تاسو چی تخ تصوت میں خبر نہیں انسان بس ہوئے ما سا ابدال دی سا اوتاد دی سا رجال غیب دی سا اقتاب دی دا ور تن سوک ساتی دا اقتاب او عماد السماع اندهم دا اسمان ستنہ اکرمے ولو لا لوقات الارض زوکی درست بے کرو فکأنی بک چو ورطوئی ناوکی مجد بلوم اگوی قطب
او کلا یاری بانے کی شلتا خو اللہ ہوئی اذا اللہ جو قطب دے کلا تکشی دا قطب مانا مدبر دے و اللہ مدبر دے او دا اللہ و دا قطب امت کی کوئی تیر روایت ان دے فرق دے حدیث وایا و گڑی وڑی وایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انسان چی ماتا نزدی کی گئی نفا پرائی زبان دے دوم رفا نوافر نزدی کی دا حدیث دے بخاری یو حدو بیا پا نوافر ما نزدی کی دوم رفا نزدی شی زدہ غلاس شم زدہ غلق پیشم مطلب اللہ و غیوشو حلول و اتحاد را گئی دا آگی مطلب خدا ہے کہ اللہ سو خفص ما پو وینا چلی گی دا یہ مطلب نو چیزا و غیش حلول سو حلول کفر دے اتحاد کفر دے و باہر تقدیر دام پرشتے اور وہ ما یقالو لا فرقین بین اللہ و بین القطب اللہ و دیوار لن نزی فاضی بقرب النواف و قرائد علا اتم واجن فرط پر الغیریہ فالقول بین القطب والمدبر کے قولو چی اللہ تعالی والمدبر دے یوم ملاسے وہ اس مرد نوی نشہ مغستے لیکن دا چلو مغستے لخم نہیں غیر اللہ کا چیغ مواسا او دا نیکان سایا مگا غیر اللہ دی غیر اللہ دشمن تا ہوئی اکو اللہ دوستان دی یعنی اول خوراک پر وطن کی لگ دی شوی کہ تیب ہوئے جرہ کا لگا خبری غلطا کرے دا کم اچھے کہے جو غلطا دا چھے کم اکے جو غلطا دا چھے کم اکے غلطا دا وہ دیو زمانہ ہوتی رشے ہوئی دا او سمجھتا دی دیو ہر لوگ اگر دا دیو خرک بہتے میں لاؤش فقل افلا تقل تا سنیری گئی فذالکم اللہ ربکم الحق دغستا سرد بے ثابت فما ذا بالحق ان الصلاه ده حق نفس بيسر هذه كبره شي عبادت الله سره فريد يو ده عبادت قبل شروع كاي فانا تصرفون كم خطا سو گزاي واپس کي ده عبادت الله دک صاحب رشا وين راستا اکثر من چه سپوچ نه فرمان کي سس صاحب رشا وين اسدا انهم لا يمد ايمان نرو لغي نه بدل قل لي هل من شركائكم من يبطل الخلق ويورثا الزامی دلائل دی ستاسو پتے شرکاو کہ ہرا سوکشتے چھے ابتدا دخل قی اصول ویلی بیائی دوبارہ مکی نو دیو کو جواب نہیں چھے کہ نو قل اللہ تور تو بایا دا کار بل سو بھی شکو والے پتے پوچھوی دا جواب بل سو بھی شکو والے اول ابتدا کئی بیائی دوبارہ کئی فانا تو افکون تاسو کم خواہ گرزا والے کہہ دوشی دا اللہ دا عبادتنا اپکو یا افکو اذا قلبو صرفو قل ورتو ہے حل من شرکائکم ایا ستے پر شرکاو ساسو کی من یهدی الحق چی خلقو تا حق و خیلہ تو لی زنگ دلائل دی چپ کول دی چپ کول دی چپ کول دی قل اللہ ورتو ہے اللہ یهدی الحق خدا الحق تا کئی افا من یهدی الحق اگر تو چی خلقو تا خوزن دا حق احق و انتبا دیر لائق دے لاغی اتبا دشی ام من لا یهدی ام من لا یهدی لا یهدی تا بکٹ کے دار کے بے دمن دن کے بیا باقرہ حرکت علاج سو نبیا بلا گئی نہ سکے لا یہ تدی دی ہی را وزیر ورکے دی فتح لیائے و کسل ہائے و تشید دار یہ تدی لی التقائی ساکے ایت تبا امن لا یحید تی چہ ہدایت نشی مندلے مگر اللہ خدا مگر چہ ہدایت توشی پہلے تو کت علاج نشی مندے مگر کو ہدایت توشی مولاد دا ہدایت نا دا دنیا لار مندل شی اپا اختیار ماندے مدابت سوشی مسیح علیہ السلام حضیر ملائک اوسان ہونے کسی کہ چاہیے حضیر صلی اللہ علیہ وسلم کا صفحہ کئی نو مگر چاہیے تو اللہ لا رخی پہ یہ وقت کی مگر او یا مراد ہدایت نا انتقال شدی یو دینا بل رہتا نیشی ہدایت نا لے یہ یو دینا بل رہتا تیرشی مگر کسو کے منتقل کی فما لکم کئی پتا حکمون دا پتا سشویری سنگ پیسلے کو وما یتب اکثرهم تابین دی اکثر تدی پر اخپلو اعتقاداتو کی پر اخپلو محور کی اللہ ظننا مگر نظن و ان الظن لا یونی من الحق شے او ظن دا حق نسکو لنش بے شک اللہ واقف دے پاری چکے نمک کی ما ظن ویلو ظن اعتقاد راجحا نمیدہ دے کو مندر کی مطلبو یو جملہ خبریہ بے شک اللہ واقف دے پاری چکے نمک کی ما ظن ویلو ظن اعتقاد راجحا نمیدہ دے کو مندر کی مطلب ہو یو جملہ خبریہ ستاف و مخی چاہوئے لے پلان کے راغ پلان کے لارسو ستاف و ذہن کی یو حالت پیدا شا اگر حالت تا ہوئے لے تصدیق بیا تصدیق پر سلور قسم دے یقین دے جہل مرکب دے تقلید دے ظن
نو زما په دین کې یو خبر کیناستلا چې دا حالت د سړي خو غالب ګمانداري د سړي اندې سوي ځوان کړه دی هغه مقابل به انت راوستو راوستو بلند او خبره راوستو زید ولر پر زید نه دی ولر نو هغه زما دین منی او کمزوري هغه ته وهم وي او دې مضبوط طرف سوي او تقلید څه ته وایي چې زما دین کې اعتقادي راجحانه اعتقادي جازمه کړه خبره نشته قبل مقابل کواله مزید نه مړي او کې دیش پاینده کې څه شک پیدا کیږي زما ثابت نه جاریم غره کو ثابت نه دي د واقعات سره چې برابر نه نغې ته سوي هغه ته جهلی مرکب او چې ټولې په کې برابر شي نغې ته یقین وي اعتقادي جازمه ثابته مطابقه لواقع یقین شو اعتقاد جازمه غیر ثابته تقلید شو اعتقاد جازمه ثابته غیر مطابقه څه شو جهلی مرکب او اعتقاد راجح څه شو یو خبر شو او دویمه خبره په اعتقادیاتو کې ځوان غوړې کار نه کوي مخکې ماته اوس دې شرقایت ګورې نو شرقایت والا وایي چې په اعتقادیاتو کې ځوان کار نه کوي زموږه قایدو کې دا مسله ده چې په اعتقادیاتو کې ځوان کار نه کوي کو اصول دي شروع کو اصول کې احادیث دومره متواتر یقین راولي او خبر مشهور ته معنی راولي او ځوان راولي هغه اعتقاد راولي هغه د راجحات راولي نو بیا راځه دا ازدکول غاڑی والاولاد پی غمران مبارک احادیث مختلف بھی ندادی او دادی اولاد آبا چتاو پر ایک اقتصار نکش دوم را دی کہ دیشی سپکیوی زیتی او باسم او سپکیوی نئی او زیدن نکم ولی یعنی ان خبر الواحد على تقدیر اشتماله على جمیع شرائط المذکور پی بی اصول فقه لا یفیدو الا الظلم خبر واحد تو شرائط کی برابر کی پا اصول لگے پا اصول فقہ اس مجھو تشاشین ورنوار وغیرہ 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 پا دیکھ سوئی اصول فقہ دا گئی دقیق قواعد نلاول دی راوی کے سبح سوئی راوی مسلمان دے وائے او عادل دے وائے او حافظ دے وائے او پا خبر پوشوئی مجھے بنقل عدلین تام الزبط متصل السندی غیر معلوم لا شاشی نو خبر راوی دا بیا ورته قرآن خلاف نه دی د حدیث توغاتی مشهور خلاف نه دی وانا دا حجه او عقل خلاف نه دی لا يفيد الا لا عبرة بالظن فيه في الاعتقاد 101 نو اسی دا هر وخت کې په ذهن کې مخکې دا بار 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 خبر راځي نو دا یاد وا دلیل دی تحصیل دلیل په اعتقاد کې واجب دی او ایمان پرې کې کار نه کوي البته معاملات مسالې خو جوړ دي خبر واحد انکار کوي گواهان راشی گواهی وکینا که مفید یقین نئی فمو دی دعوه کری دعوه اخبان داره اگواهان پیشو خبر رسول غالب گمان داره چیزی بایی غالب گمان داره پاکی پا معاملاتو که پا غالب گمان کار کیگی و پا اعتقاد دیا تو بکار نکی این ردی وجن این الظن لا یقین الحق شیئن و حق امر ثابت توی اس دا دی نور خبر کرو دا قرآن پا بارکی وما کان حضر قرآن ایو ابترا من دون اللہ نرے دا قرآن تجور شی سوا دا اللہ بل سو کی جور کی ولكن تصديق الذي بين يديه لكن ده قران تصديق ده رشتي غنل دي ده هغه کتابونه چې مخکې دي شي تورات ته انجیل ده زبور ده هر څه چې وي اغي ویل کې ده بڑا دي هغه تصديق شي یا په اصول کې وتر برابر دي او تفصیل ده کتاب ده کتاب نو بدل تجنس جنس کې ده ګون ده وضاحت کوي ده حقایق شرعیه او من رب العالمین دا تصديق ده الذي بين يديه ولكن هذا الكتاب تصديق الذي او لكن تفصيل الكتاب ولكن من رب العالمين ام يكون افترى ام دي منقطع او مقدر دي ببل او حمزة بكلا مخي ما يولو ام كلا متصل وي مقابل بولا فايدا كين اجي منقطع مقابل تاجي نشتي او جي مقابل لفايدا كنا بيا بواي دوار مسند اللهما يهود او مسند لك مناسبت بي او شي نيجو بيا منقطع شو بیا منقطع په درې طریقې راځي کله په مند حمدي د انکار او کله په معنا د بل کله مجموعه نو ام پرې ده دا خبرې آیا دوی د ځان نه کړې او دا ده غلطه نو هغه نه خبر منتقل ک ام په دې طال لپاره ور د انتقال دا خبره پرې ده دا خبره کو آیا دا نه کړې نه درو وي کله ته وای فاتو سرتي مثلی راو یو سره د دې په شانتي ودعو بلې وي صفاتم تو چې بلې سی وادا الله کتا سمجھتی
مونږ په قران کې ګورو درې مقامات د مقابلې کې د تحدا او د مقابلې درې اگر ابن کثیر کې درې نه سلو پنځو په قصص کې په سورې بنی اسرائیل کې د قران مقابله وکړي که پیرانو باندې ادم راغون شي نشي کولای دا ټول قران مقابله شي دا شو په قصص مطابق بنی اسرائیل کې بیا ورته وایې په سورې هود کې لس مقابله وکړي چې لس نشي کولای دا یو مقابله وکړي یو مقابله په یونس کې ده او یو مقابله په بقره کې ده لیکن اوس ته بل اړین بحث کو په هود کې ورته لس او په یونس کې راغی یو قانون خدای ترقې کې اله کې سره مناظره ده لو لس وکا د ټول قران مقابله وکا د ټول شکه لس وکا چې لس نشي یو وکا نو دلته وی یو وکا بیا وی لس وکا سره ورشه دی روانه شو خبره نو عام خلک کوئی سورې یونس ورسته منزل له سورې هود مخکې دي او بیا مبارک وینا هم دقا سیدا هم دقا سی منزل لے لاول لس راولای پا طول مضامینو پا لحاظ تارا چب سمرا مضامین دا قرآن کی دی دقا سیدا مضامینو پا لحاظ تارا لس راولای نیکا دقا سی لس نش راولے بیا ورطوایا لس نا لاو بیا ورطایم اولو تیم یو راولا دا قرآن دا مضامین سر برابروی یونس کے بو قرآن چی دس نشی کولے دو زد پساحت بلاغت پا لحاظ تارا قرآن رکنا کدا مضامین پا لحاظ تارا ترجمو پا لحاظ تارا نوی دا پساحت و بلاغت پا لحاظ تارا لس راولا دام پکې د مبارک مسلط بار تقدیر دا پکې رالو موږ ته معارضه وایو مقابله ورته وایو تحدا ورته وایو فاتو بسورتین راوې سورت وګدوي کله مثل هیڅ د قران په شان دی په بلاغت کې په خربت کې په اوچتوالي د الفاظ کې چا چې مختصر مطول ویلی وي هلته موږ څه بحث کوو یو ته فصاحت وایو بل ته بلاغت فصاحت څه ته وایي کی دا عربی دا قواعد سره برابر وي نو دا فصیح دا فصیح کوم قواعد لږ سره برابر شي نو فصیح او چې د مقیم مناسبت پکې مرحو شي نو دا بلیغ شي مطابق ته کلام د مقتضا حال سره تصح نو دا فصیح او بلیغ ان دا چې د عربی الفاظ څنګه ټول ټیک ټیک وي او د موقعی پا مناسبت سارا چه مخاطب سنگده دا آغی مخاطب جاز سطلی شی او بیان روکر شی دیتا سوئی بلیش دغشنی پا قرآن که من کلوی دا ولی معاستق دی بلیغ دی مخابش کولی کلوی ترتیبی ناشنا دی او کلوی پیشنگوی پکی دی او کلوی سرے زور تاریخ پکی دی نو پساحت او بلاغت پکی مویلی شی دا پکی دا غریب نا غم ناشنا غم تاریخ پکم دا پیر شیع تاریخ دا ٹور دو سر چی باشان دیو او ودعو اوبالی من استطاعتم سلطاقت لرے تاسو من دون اللہ سوا دا اللہ را اغالیها تاسو متمچر جو باسا دا مهماتو دا مولماتو نرائر کن کتا سرشتی نی پا دیکھوئے دلات تے تو اعجال دا قرآن لکھ نبی صلی اللہ تحد دا مساق العرب بسورت ما منکم طلب دا مقابلے کردے دا بلغاو عربو وی صورت دینا فلا امیتو بی ذالکا اچھا پیشنا اگر تیرے چاو پیشنی وی اللہ انو قلائی لینا ذکا چی مخالفین دے اسلام دیر دی پلے پور بلکہ سبور مالمی خیدو بی علمی بلکی نسبت درو کئی بہرشتا چی دی احاطا نکڑی علم دی پا دگا پریدا بلغا برکو دی قرآن تا غلط وی او حالی دی قرآن کو علوما دی احاطا نرکڑی او سلی یوشن خبر نیو جا غلط دی ولما ياتيهم تاويلهم او تربيه وكبر راغل دي جنده تاويل دي تاويل معنی تفسير او ترجمه نه پوي او د اتیاق او معنا معنی معرفت نه دی راغل نه دی پوه شي په تاويل د قران باندې او یا تاويل نه د دې انجام د قران د قران سوای په قیامت کې بدا کی جو دا هغه نه خبر تاويل نه مراد مدلول نه قران کې کوم مضامین دي راغلا دا انجام راغلا او یاد دې ترجمه نظر غلې مې په شي په ترجمه دي اوس پیغمبر رات سدي ورکه تکسي تکذيب دي کړې ده تکذيب ډاکسن جمع کړې شو و ګورا څنګه دې انجام د ظالمانو فنزور کېپا و اذا خبر ده کار شو او عاقبت الظالمين اسم شو او کان له پای کې په شو و ګورا په کومه طریقه یې انجام ظالمانو و مين هم يؤمن به بعد اکسان چې بری قران ایمان وروړي او بعد ایمان وروړي تصديق نه کوي او رستا واقب تے پا فساد کون کو باندی و این خذبو کا کتا تا نسبت درو کئی و پا دی خپل درو مانی تک دی
نور توالي لي عملي زما ساس طارق ختم زما خپل عمل استاذ خپل عمل استاذ عمل نبي زارم تاسو به زار دغه حکومت او زه به زارم دغه نه چې تاسو کوئ دې مطلب دانشو بعد حضرت ہدایت منسوخ شو دغه جهاد په وکه موي منسوخ نه دی استاذ عمل نبي زارم نو خبر خلاص شو اظهار دبرات فمنهم من يستمعون اليك بعد اقسام ستغطي لیکن پوری کن افان تسمع سمع تب وارا القرآن مضمون دا قرآن کانوتا اگر کن پوئے گی دغنی شکے دے تدی مثال دا کانو شکے بعد کسان آگا دی چیتا تکوری دا قطو دلائل مانی پوئے گی کیا مطلب باندے پوئے گی اپا انتا تحضیل ہوں گیا تب اللہ خیر اندوتا ولو کانی سن اگر کنی ان اللہ علیہ دیم الناس شیعا بے شک اللہ ظلم نکے پہت شابان نہ کمائی دچا نہ سو لیکن اکثر خلق ظلمون کبھی بزام ویوم احشر مستخفین اگر رضی آتا کھا چم راغون کو جرا ٹول پٹول نو چراغون دے کونو دسی بھائی دنیا حال پائشی کان لم یلسو گویا کی دین دی دکھری پو دنیا کی اللہ ساعت من ہاری مگر یو ساعت و یو گینٹا لگا گون دے زمانہ دا دنیا دلتا وی تشبیح شیر او تشبیح مانا دا ندا وی دلتا تشبیح دا پار دسرا دی دا خوابکان دا دی مثال بتائی دی خفا بائی او یا تعالکون بینم یو بل افیجنی چی پلان کے دیسی نو چی یو بل ملک دیجنی لقد خسر فقط قسر لذین تزو بی علقاء اللہ تبا جا کسان چی تقزیب کرد اللہ دا ملاقات اولاد مندل کنو و ایما نوریدنکا کچھ توخیر چاہتا بعد هغه چې متاثر وعده کړی ده د عذاب د دې ستا په ژوند کې او د توفینک یا توفات کو نو موږ ته به دې روح کې شي نو مطلب دا دی کدی ته موږ په دنیا کې عذاب ورکو نو هم کور نو کړو هم نو قیامت کې خو عذاب خامخا روان دي دا به کیږي او بیا الله گواری علامه کوي چې دې کوي دې خبر ولکل امت رسول د هر امت ته فار رسول شته چا کوم وخت منصوبي کل جو ایسی رسول داگی خوزی بیرہم او دیدہ ہاں تقزیب کی دا قیامت کی خبر رکھو دا ہر چاہ دفار بقا لگئی رسول بھی او بلاش گواہی بکئی کل جو رسول داشی پہ اس طرح بوشی دی خلق مز کی پہ انصاب پہ دی خلق مزیاد ہیں شکری والدی کل ہوئی دا قیامت دا وعد دا قیامت کا فضل رشتی نہیں دا اس خان دی والا عمل کو نفسی ضرور زمالک نے رہا نفار تھاوان بنقصان ولا نفع نو چې ست نحو سره بیا کیری نو وایې زورهن ونه فنس شیری نکیری او واقع شي د لانه پس څه پیدا کوي د هیڅ شي د تاوان او د پیدي مالک نو هغه نو مطلق لا اقدر على شيء منهما بوجه من الوجوه وتقديم الضر دکه دار و مدار دا نه هم پس کړی اظهار العجز زه عاجز یم دا عاجز خبرو الا ما شاء الله ناوی من قغیر تا یو وقت کنو لیکن کدا اللہ یدوی او رسی دل توی لیکن ما شاء اللہ کائن تا اللہ تو وایق بکی آل کل یومت اجل دا ہر یو امت تفارہ ٹیم دے دا عذاب کلا چنے ترشی نبو رستو کی گی نبو مخی کی آغا اعتراض بیاوشو او جواب بیاوکا اعتراض دارے چلا استفیمون آتف دے پلا استاخرون او جزا شو او جزا اشخط تسر ازا جاجرهم نو چه اجل راشی مستقی جنو پدی که رسلی شک پیچه علاقا نیتر آرلا چه تر مستقی دی و دابانا کو کارا کو مرزا چه نیتر اس راقلا دو پرون بسنگا کار شو دادی خبر تس آجر او جملہ خبری خالا خاص پیش کئی سی مقاطب کی خبری بدی مبارک ہوئی مسلی یو جو امون کرو چه دا عطب دے پر ازا جا آبان پا شک مان دی عطب دے پر جزا نی چه نیتر راشی مستقی جنو یو خبر اشوا او دامو اجنه درشی او مخی کی گی هم نو او بل جواب ما تست مولانا شبیر رحمت صاحب کرو او ادا تاکید دا پارا دے تاکید لکه پدی خود پوئے گی چی نیڈا راشی مخی کی گی نا او سو کی گی نا دا ولی لکه سنگ مخی کی اندق قصے دا پدی کے یو قسم تاکید دے قول ورطوائی آگئے تم خبر رہ کہیں این اتاکو مذابو کلالا عذاب راشی بیاتن دشپی
کل حالن یا دورا دیتا اس پس کار مشروع دی ما دا اثر نو سشے دے چی چل دی بانی غاری ملدی من سشے دے ایدی خطر ماری اس سم ایزا ما وقا آیا پس دا غیر چکر واقعی دا عذاب آمنتو بہی تاس بخشمی ایمان روڑی دلتا مقصد تینا جہالت دیو تنیم یا خبری خبائے او جاہلانی الان ایلا اس تاس ایمان روڑی وقت کنتو میتا زلو او مخی دین تاس جلدی کولا دا الان فارا وی قیل لهم عند ایمان من در تبکی قول مقدر کر دیتا بوائینا وزکر چی الان هم قول قائل بغواج کرن دیتا بوس پدی وستوائینا وشی او عامل دا الان فارا آمنتو بهی نکی دی زکر چی دا جملہ یوشی نو دے با دا حقیق دا معمولات نشی او صدارت بغواجی استفام نو دا الان فارا بل عامل رو باسا ایا کلا چی واقش تاس با ایمان رو رئی ورطا بوائینا وشی الان آمنتم و سمان رو رئی او تاس مرکی بجل دے وقتو دا بوائلی شی للذین ظلمو چاچی زیادے کرے پر دنیا کی بزار مان رئی وسخی عذاب ہمیشہ واری جزائی زدیہ تاسر مگر ہر کاس کن کسب رئی و استمبیعون کا تان تفوس کے احق ان ہوا ایا دا عذاب دا قیامت ثابت تے ایا ایزا مروج چیزے ثابت تے قل ورطوائی ای آو وربی زمان بخبر رب قسمی انہو الحق ثابت تے پروامت آتے کا خان دین خان دیبان او زئی پا بایا کی دیوائی چیزا ای را دی پا مانا اکنا نعم آو حل کی جاب سن او دے مستعملی کی دا قسم سرا خصوصا وما انتم بموزین او تاسو کلاسی دون کی نئے بچکی دون کی ولو ان لکل نفس انتلامت ما پی دارتے کچر ثابت شی دا ہر پر صفار چی ظلم اکڑے پردان باندے کافر شوی دے نور سے اکڑی سر ثابت شی ما پی لردے کمی خزائن کم مال دولت چی پدے زمکا کے رے لفت تذبیحی نفدے با قربانی پدیو کڑی دا عذاب نا و اثر ندان